ہاں جی، آیت نمبر 36، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین کفروا لهم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذلک نجزی کل کفور. مخ کی دا بیان شو چی ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، دا اهل علم خبر او شو. نو پدے کہ ظالم لنفسه کی خود ودری تاویلات تاستما ہوئے، چ ظالم لنفسه کافر تم ویلے کی دیشی. ہاں جی، خدا پدے کافر کے نس نہ دے. ظلم مطلقاً ذکر شنو دے نہ مراد کفر نہیں، ہمیشہ سقرینہ بپکاری لگا قرآن کے بلزے کے ظلم عظیم ویلے شبع دے نواغ شرک دے، ان الشرک لظلم عظیم. اور سورة انعام کے ویلے شبع دی چے الذین آمنوا لم يلبسوا ایمانهم بظلم اولائک لهم الامن وهم مهتدون. صحابہ کرام را للنبی علیہ السلام توی چے اینا لم يظلم، پر من کے بدا سے سو کی جاگہ بزیادہ نہیں کرے. نو دے مانا دار چاگی ظلم مطلقاً شرک تنوے کرنا، ذکر جدا سے خوئے نمی جمگا خطول مشرکان دا مطلب خونا وہ ظلم میں مطلب گناہ توے. نبی علیہ السلام تو فرمائل جی دل تردی ظلم نمراد آغا ظلم دے، ولم یلبسو ایمانہم بظلم. نو ہر جائے کہ ظلم مانا شرک نہیں، خط اوجی آغا دا جتاسو تماوے لے چی دا ظالم لنفسہی دا تفسیرون نہ دکڑے. خلق بیا تپوس کی جی تفسیرون نہ دکڑے نو تے سنگ کے دا تفسیرون مالے ہم سواہے نرات لپدی مفسرینو بان آجی خواغیم دا قرآن و سنت دا پوئی پر نتیجہ کہ یہ توجیہ کے والا ندا سے توجیہ بہرحال سڑے ہوگی ندا سے تو گناہ خبر نہ دا. ندا ظالم لنفسہی درست ترجمہ دادا چ اغا عالم چ داغ دا سے غلطی چ داغ غلطو اثرات صرف دد پورے محدود دی. نور دا علم کار کئی، دعوتم خوری، خلقم پوئی او مسلم صحیح بیانئی، خو بہرحال دا سے کارونہ کئی بازی چا آغا آغا دا ذات سراخ پر نقصانی داغے بل چاہتا سا آغا اثر متعدی نئی. او مقتصد خودی توی چا آغا معتدل درمیانی درمیانا دا سے دیر پر لخکر پاول سر کم نزی او دیر رست رست ام نکی گی. او سابقم بالخیرات خطاو پی جندو سابقم بالخیرات، دا دے سابقم بالخیرات ترجمہ با وسط پر سورت یاسین کی ہوئے ہیں، دا دا سورت یاسین او دا سورت فاتر ربطن دے چلے سابقم بالخیرات پتہ بالتا ولے کی جکم سڑے پو نیکے کے رٹول نمخ کے دے نواغا کم دے نواغا اگر چی قال رجل و جاء رجل من اقصى المدینة یسعى قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. رسولان خبر اکڑا و قوم داغی مخالفت کو نواغا دے لرے نر آگے داغا پا خواہ کے دا کار نکی دو خود دے لرے دے کلی دا آگا سر نچے خبر شد دلتا خدا مسئلہ دا خلق خود پیغمبرانو سر بحث شروع کرے خبریں نمانی مراغے اور پیغمبر خواہ تا ادرے دو او دون حد پوری ادرے دو چی خلق پی راکی خواہ دو مڑے کے پا والو والو اتساویس تا خود خبر خبریں نو واپس کی دو. نو دا سے پیغمبر خو نو خدا مومن ہو دا سے بل رجل مومن صورت مومن کی بدل راش صورت مومن کی رجل مومن نو دا رجل مومن چی دے نو دا دا غا سابقون بالخیرات دی دا ذہن کی مکینہ وجہ السابقون یوازی انبیاء دی دا انبیاء اونا علاوہ ہم سابقین شتا البتہ دا انبیاء مرتبہ خوچتا دا بیا پا انبیاء کے دا رسولان مرتبہ خوچتا دا پا رسولان کم بیا فرق مراتب دے تلکر رسول فضلنا اگو بخبل زیو مسئلہ اس دا دی قرینہ سا دا چھو اللہ دا ظالم لنفسہینا مراد کافر و مشرک ندے مومن دے قرینہ امدادا چھو دا دی با مقابل کی وی اللہ وی ثم اورثنا الكتاب الذین اصطفینا من عبادنا او دلتا وی والذین کفروا لهم نار جہنم نو دا اغا اصطفینا با مقابلے کے دلتا الذین کفروا وی نو دا دی قرینہ شو کنا چھا کافر ندے والذین کفروا وکسان چھ کافران دی کافران شوی دی دا سی ترجمہ ہو کافران شوی پیدایشی خو مسلمان آنے ہو کافران شوی دی دا سی خط ترجمہ دی والذین کفروا او اغا کسان چی کافران شوی دی اول نہ ہو کافر نو کل مولود یولد علی فطرت الاسلام ہر بچے خو مسلمان پیدا کی
هم يرستو كافي فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه دا ماحول خانداني مور او پلاري استاذي حاجی تعلیم او تربیتی ماحول دا معاشرین اغه بیا یا کافر کی او یا یہودی کی او یا بل سبلا کی والذین کفروا وکسان چ کافران شو لهم نار جهنم دی دا پار دوزخ ور دے لا یقضى علیہم فیموتوا فسلبن کی پدی چمڑشی دی خبر مر غواڑی چمڑ دے شوے یا لیتھا کانت القاضیہ ارمان دے چ مر گرالے نو مر خبر نہ راجی لا يموت فيها ولا يحيى نبجونده ونبمري اعاذنا الله من ذلك ولا يخفف عنهم من عذابها ونبس بكيه دين داد جهنم عذاب كما عذاب جيشال مقرر دين واغب آغتا ملاوين اس داج دا طول يوشان سزا دان يوشان سزا خوبا نئي فرق خوبا اي فجهنم كبام فرقي لك ابو طالب ببارك نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي چه دا اغا دا اور پیزار پخبوده دبور پیزار پخپول او داغه په وړه داغه د ابره دماغ خټکیږي لکه کټوي چې څنګه خټکیږي په ور باندې نو دا خو تخفیف شو نو وای دغه چې کوم د عذاب د لپاره مقرر دی دا به نه اساني وسمره چاله سمره مقرر دی نو د الله تعالی په علم کې چاله ډیر دی چاله لږ دایره خبره ده چې کفر سخت دی او چې کفر داغه لاندې ولکل درجات مما عملو په نیکه کې هم درجی دی او په بدی کې هم درجی دی طول بدان خو برابر نه کذالک نجزی کل کفور امداس من بدل ورکو هر غط کافر تا یا غط ناشکر تا وهم یسترخون فیها او دا جهنم یان بپر جهنم کی چغی باسی او سبا وی ربنا اخرجنا اید منگ رب منگ دلی دوزخ نو باسا نعمل صالحا چه منگ عملو کو خکارو منگ وکو خکارونا منگ خکارونو غیر الذي كنا نعمل نخو طاقت هم جتا کول اتا چ کول نتا غی تخنه ویسه وینا نه غیر الذي كنا نا چ مون کول هغه پته ول چ خنه و چ مون وت خوی و خنه و نعمل غیر الذي نعمل صالحا چ مون غ کار نو کو غیر الذي كنا نعمل غیر دا غ نه چ مون ب کول امون چ کول هغه مون تخ خاره د خو پته ول گه چ خنه و نو دا غ نه علاوه بوس نور کو مغل دوباره مقرا کا دا سم مطلب ہے دوباره یو مقرا ل بیا را کا نو الله تعالی وچ مقیق تعالی ما په دنیا کې ډیر شی در کړی وی اولم نو امرکم ما یتذکر فیه من تذکر وجاءکم النذیر الله تعالی به ورته وای اولم نو امرکم آیا ما تاسو له دومره عمر نو در کړی ما اغم را یتذکر فیه من تذکر چې نصیحت اغستې شو پای کې هغه څوک چې د نصیحت دا غستو اراده و دومره عمر می درکړو چې کته نصیحت غوښته نو ته پاره کې پویلې شوې اوس دا دومره څومره عمر ده نو ظاهره خبره ټول خلکو عمر خو یو عمر نه ده نو دې معنی دا ده چې هغه حدیث په ذهن کې یاد ساته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا عبد الله ابن عمر روایت ده ها چې من عمره الله 60 سنه فقد اعذر الیه فی العمر چاله چې الله تعالی شپې تک له عمر ورکو نو دې دا باندې نشي کولې چې خدای پاک مال دې عمر نو راکړې کني زب پوي شوی وې نو ته باندې نه پس لا پويږي و ان صفاه الشیخ لا حلم بعده بوډا چې بیا عقل شي نو دې نه پس د عقل دراتلو څه امید نشته و ان صفاه الشیخ لا حلم بعده سړش پیتو کال تو ورسی دو عقل پکران نه غي نو دین پس په دې کې عقل کله راځي وان الفتا بعد الصفاهه يحلمي او جوان چې دی چې غلا د شپیتو نه کم دی نو غو کنه نه سبب پوښ خیر دی ا دې مطلب دا دی چې اخري حد شپیتو کال دی او د شپیتو کال نه کم او د بلوغ نه بعد په دې مینس کې سمره عمر دی چې پای کې یو انسان تدا چې هغه کې سړی مړ شي نو الله تعالی به تو تعالی ما دون عمر در کړو دا د حالات پورې خبره ده دار چا حالات جدا جدا دي دار چا فهم جدا جدا ده دار چا ماحول جدا جدا ده کې دې چې یو سړی په سلويخ کاله کې پوي نشي بل په 50 کې پوي نشي په 55 کاله کې اله پوي شي شپته ته نږدې اله پوي شي په شپته کې اله پوي شي او کې دې چې چا الله تعالی دا چې ماحول در کړی چې دا غنه پاتل لسو کالو کې مو ته په دې ماحول کې په دې کې ته نه پوي دي اته یو کوم ماحول کې پاتې کې دې خو او شاته نه قتل ته په دې کې پوي دي نو دې پاتل لسو په شل کالو کې پوي
داغه فهم داغه عقل داغه الیجیبلیټی داغه صلاحیت اهلیت داغه ماحول کوم ماحول کې پاتې شوی دی نو دا اوس دار سړی ځان له ځان له معامله ده دا انفرادی معامله شو اولم نعمرکم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير اور اغلی تاسو ته يرون کې او د يرون کې نه مطلب پیغمبر دی یا د پیغمبر تعلیمات دی پیغمبر تعلیمات درته چاره وړو نو عقل دمو تجربه دمو صلاحیت دمو پوی دمو او بیا د پسې د بار نه تعلیممو د نیکه او د انبیاء او تعلیمات هم راغلی او د دې باوجود هم ته نه پوی دی نو ته کله پوی دی نفذوقوا فما للظالمين من نصير نو شکه دا عذاب او نشتر ظالمانو دا پارا من نصير سمدت کونکے فذوقوا وی شکه دا شکل زکه وی سړی او شی وسکی او خوند خراب نو وی د خلی خوند را خراب کو نو دا عذاب هم پدی وجبن عذب عذاب ورته ولي وی عذاب عذب حقوق ته وی هاذا ما اون ها دا پر ابل ور دې پتا کیو وی کنا عذب فرات هذا عذب فرات دا یو خوګ دی او خشم خوګ دی او سائغ شراب هو به ډیره خې تیری نو عذب خوګ ته وي نو عذاب ولې تریخ ته وي نو یا په دې عذاب کې دا اضافه ده د الف چې شوه ده کنه دا د سلب د پاره شوه ده چې خوګواله ده خلې نه ختم کی عذاب ته په دې وجه عذاب یو د خلې خوند خراب کی نو زکه وتوي فذوقوا وسګه د خلې خوند خراب شي فذوقوا فما للظالمين من نصير وسكيد عذاب نشتر ظالمان ذا پارا من نصير نصر مددگار إن الله عالم غيب السماوات والأرض اس دا چاہتا با دا ہدایت ملاوی گی و چاہتا با نمیلاوی گی سوک بتنا فیدا لی دا دمر وازونا و نصیحتونا و دا دمر مثالونا و دا دمر تقابلات دعا سیزونا چی پا تقابل کی پیشی نو خبر بانی سڑے خپویشی کنا د جنت او د جهنم تقابل شي د نیکه او د بدی تقابل شي لکه د دینه مخی په صورت سبا کې تقابل شو د دوو شخصیتو یا د دوو فکرونو د دوو سوچونو نو دا تقابل التم پیشو دلتم پیشو بیا بیا هم تقابل روان دی نو دی باندې وسوک فیدا علی وسوک نالی ان الله عالم غیب السماوات والارض بیشک الله تعالی عالم دی پټو خبرو د اسمانونو او د زمکه انه علیم بذات الصدور بیشک الله تعالی پوی دی پاره چې په شنو کې دی نو نیتونو تم ګوري او د خلکو صلاحیتونو تم ګوري او حالات تم ګوري نو ته په الله تعالی دا بدګمانی مکه ولې الله تعالی چا سره زیاته کوي چا سره زیاته نه کوي هو الذی جعلکم خلائف الارض الله تعالی خلق لمقی ور کین دار تا سلیم مقدر کړه هو الذی الله تعالی غزا ته جعلکم خلائف فی الارض تا شی گرد ولی واکداران په دې زمکه کې دا شی قسم آیاتونه خلق وینن بیا وې د خلافت نه دا معنا نه د څنګه چې مولانا مودودی اخلی چې خلیفہ نه مراد دار دی چې د پر زمکه باندې دین قائم وي دا مطلب نه دی د دین د قائمولو سره ډېر لوی دښمنی ده مولانا سره دښمنی په دې وجه نه ده خود دین د قائمول سره دښمنی ده نو وینا دلته خو د خلیفہ مطلب خو یوازې دا نه دی چې د دین قائم یو دین بغالب کوي وای دا خو د یو په ځای بل راشنو نو وی لکه د آیات ته ګوره نو لکه ارزه کوي یو آیات یو ترجمه خو نه کړه دا یو لفظ همیشه د پاره په یو معنا باندې راځي نو قران کې خدا سره ډیر کم راغلی دی یو لفظ همیشه په یو معنا راغلی په قران کې هو اسمانم په یو معنا نه دی راغلی سما د وریه دی په معنا راغلی دی سما د افق په معنا باندې راغلی دی سما د ټوس اسمان په معنا باندې راغلی دی نو ته به سوې چې ارزه کې به یو معنا کې نو د خلیفہ م همیشه لپاره یو معنا نه ده اب سیاق او سباق ته ګوره د قرآن بل ځای کې وایي جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح نو بس هلته پته ولګېده چې هغې لاړه او ترالی دا مطلب شو واکداران نو همیشه د پاره د یو لس یو معنا خو نه کنه د سوالات په قران کې یو معنا د ټول مر وسول علیهم څه معنا ده چې دا کوم کسان د زکات در کې نو د سم لو او موږ په وکړه جنازه ها نو سوالات خو دعا ته مو یې کړه مرابانی پوښ سوالات د غره درود ته ان الله او ملائکته یصلون علی النبی الله تعالی سوالات کوي نو الله تعالی موږ کوي البته د الله تعالی د صلوات مبارک یو لفظ راغلی دی یو حدیث ته ده شي حاجی جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې الله تعالی صلوات کوي ان الله یصلی الله تعالی صلوات کوي
نو نبی علیہ السلام ته پوښ کی دا الله تعالی صلات څه دی؟ الله تعالی څنګه صلات کوي؟ څنګه مونږ کوي؟ مونږ کوي وته وای نو وای وته صلات کوي. الته مونږ وته وایو که نه وایو په دې نه پوهیږو. مونږ وته نشو ویلې خو صلات یو لفظ دی. نو الله تعالی دا بار بار وایي چې سبقت رحمتی غضبی. الله تعالی بار بار دا په خپل وایي چې سبقت رحمتی غضبی، زما رحمت زما د غضب نه مخکره، زما رحمت زما په غضب نمبر وړه ده، زما رحمت د غضب نه زیات ده. دا په خپل الله تعالی په خپل وایي. امر من پوښه سورته انعام بیا په دې کې وایي نو ډېر خوان بدر در کې بیا سورته انعام کې بیا كتب ربکم علی نفسه الرحمه، كتب ربكم على نفسه الرحمه. الله تعالى بخبر زن لازم اكره رزبه ميره بانيكو خجي. هو الذي جعلكم خلائف في الارض. الله تعالى غزات دي جتا سي گرزو لي واقداران پريزمك كي ده نور خلقنا بعد تاسو لنزمك واق اختیار در کرده پريزمك نور خلقو پخوا نور پیڑه پی اسی دي اس پی تاسو اسی گه. فمن كفر فعليه كفره. نو چا چې کفر وکړ نو په دبانه ده کفر دی. مطلب یې دا دی چې پخوانور هم داسې خلک تیر شوي دي چې کفرونه یې کړي وو، نو بل چاته څه نقصان ونه کړو، ځان ته وکړو ځان له نقصان ورکړو. نو که ته نو کفر کوې نو د دې کفر نقصان دی د ځان نه پوره دی، بل چا له نقصان نه شي ورکولی. فمن كفر فعليه كفره. چا چې کفر وکړ نو په دبانه دی بوج د کفر ده. ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم الا مقتا. او نزياتي كافران نو د دې کفر د خپل رب په خوا کې مگر غصه. کافر چې څومره په کفر کې تیزيږي نو دومره ورته خدای غصه کیږي. دغه دا خیال لري چې زه د خدای پاک پروا نه ساتم او لګیا دی بے پروا. حال داره چې دی پر خپل عمل باندې الله تعالی ځان ته مزید غصه کوي. د ته پته نشته دی چې په دې کفر کې څومره مخکې ځي او دی وایي مړه دا خو دا که خدای پاک دا خوښ نه وای نو زه به روسه پورې مې مال سې چل کړی وای، زه به یې هلاک کړی وای، زه به یې برباد کړی وای، زه به یې وژلی وای، ما باندې به څه عذاب را نازل کړی وای. نو الله تعالی وایي صبر وکړه، زه تا ته غصه یم او ته ما نور هم غصه کوي. او چې څومره دومره مې غصه کوي چې بیا زه هغه د ما هغه معیار او هغه د ما هغه حد ته خبره ورسي نو زه به بیا را ونیسم. ولا يزيد الكافرين كفرهم الا خسارا. او د الله تعالی د غضب مطلب دار ہے جتاوانی شوی پتاوان کی بے. ولا يزيد الكافرين كفرهم. او نزیاتی کافرن نر د دی کفر الا خسارا مگر تاوان. قل ويا ارايتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله يروني ماذا خلقوا من الارض. ود دمر دلائل و توین ود تویج و دوی کی ویخی تو تپوسو امتحان ته علی سبق چ سړی وای نو شاگرد نکله کله تپوسم کوي امتحان ته علی. نو دا دمر قشه و تو ګړه دا دمر دلائل و تو وی اوس ته وی ته ته وای کنه. قل وای د خلق ته ارایتم ما خبر کې ما ته سو وای کنه اس جواب خورا کې. ارایتم تاسو خبر یې شرکاکم د خپل وغه شریکانونا. نو دا د دیو شریکان دي که دیو د خدای سره شریکان کړی دي. نو وای د خدای شریک خو نه دی، خو د به مزغو کې شریک دی. نو خدای سره خو په حقیقت کې شریک نشته. نو ځکه ورته وی شرکاکم ستا به مزغو کې دی شریک، نو حقیقت کې خو شریک نه دی. ځکه ورته وی شرکاکم د ستا به مزغو کې دا خبره حقیقت کې خو نه ده. قل ورته وایا ارایتم تاسو خبر یې شرکاکم د خپل هغه شریکانونه الذین هغه کسان تدعون من دون الله چې تاسو یې رابلې سوا د الله تعالی نه وغې ته زارۍ کوئ او د هغه عبادت کوئ. ارونی نو ماته وښایې ماذا خلقو من الارض چې دوی څه پیدا کړي د ځمکې نه. په دې ځمکه کې د دوی کومه حصه ده؟ امریکا دوی پیدا کړې ده، ایشیا یې پیدا کړې، افریقا یې پیدا کړې، چینی پیدا کړې، روسیې پیدا کړې، پاکستان یې پیدا کړې. نو څه څه خو به کړی کنه چې بل اسمه کې راغی صدا او ته ول په خدای یې کې حساب ورکه. نو چې خلق نه دی کړی نو ملکیت دې کم نه راغی. خدای خو خپل ملکیت چاله نه دی ورکړی، نو د بزان له پیدا کړی نو هغه بر د ملکیت دی. نو بل اسمه کې دا کم ځای نه چې د ملکیت دی. تاسو په خبره پوهیږئ کنه هغه عبادت دا غنه خبره دی خو راځي چې عبادت په داغه چې حقیقي چې هغه مالکی او مالک باغه سوکی چې خالقی. نو خالق بل سو کم دی، نو کله بل سو خالقی نو په داغه بس مکه پیدا کړی بیا بیا مالک مې او داغه به کې بندګیم کی. نو دا څه پکې زه ما ته خو چې کم زیاده چې خدای نه پیدا کړی او دی پیدا کړی. ماذا خلقو من الارض دی څه پیدا کړی د ځمکه نه څه حصہ. ام لهم شرک فی السماوات او کردی د پاره یې صدا پاسمانونو کې
پاسمانونه بعض خلک پاسمان کی سوال ناجی پدیر کی همیشه یو متل له خبر شو د دغه خپل وای د دغه مړ خپل بر اسمانم نشته نو ما به خلکو ته ویل که حتی تاسو د ځمکه باندې گزاره نه کیږي برم پر سزای نو په اسمان کې کم کم ځای تاسو دی لګه مطلب دا دی دا د ځمکه نه دی پوسې چې بره کومه حصه ده کنه د اسمان دا د ما ده مطلب دا دی او د دغه خپل بر اسمانم نشته خلکو معیار ډیر وګد دي ډیر اوچت دي اسې ته دا شکر خجی ام لهم شرکن فی السماوات او کدی دا پارا حصر پا اسمانونو کی ام آتینا هم کتابا نوکم ورکڑے دیتا کتاب فهم ملا بینات منہو نو دی پا دلیل بانی دا کتاب نام تیزا دا کتاب سر مخینا پروت دے اسمانی کتاب پا گوٹ کے او اگئی کسی دلیلون ریزان لپٹا پٹا مطالعہ کے او اگئی نسی دلیلون رو باسی دست ششتا بل خبر دا سندا ایعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا سوک دی چی دی گمرہ کئی دا لیڈرانے دا استازانے دا سے سوکی کا نا نو آغا ملگری دوستانی لیڈرانی شیخی پیری امیری لیڈری حکمرانی سخوی کا نا ایعید الظالمون بعضهم بعضا وعد نکی ظالمان زنو د زن سرا الا غرورا مگر د دوکی سوکی چاگه دوکا کئی ملگره دوکا کئی پیر دوکا کئی بشر دوکا کئی دوست دوکا کئی نو دی سر اخو اسمان کم سا حصہ نشتا ازمک کم سا حصہ نشتا خود دارا تا او آیا چکا دا اسمان ازمک دا اخپل زین لگا خواه دی خواشی نو بیا بیا راتین کی دی جدا دوم را غٹ غٹ خبری کئی دی چی ویزا ما سر قوت دے ما سر سینس دے ما سر ٹکنالوجی دا اوزدائم ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا بے شک اللہ تعالی را ٹنکڑی دے اسمانون اوزمکا ان تزولا چی دخپل زین ونخوزی را ٹنکڑی دی ان تزولا چی چرت ونخوزی چی دخپل زین یو انچم دخپل زین اسمان اوزمکا او دا سیزون یو خوابل خواشونو بیابا ولا انزالتا او فرض گا کچرتا کدا د یو بل د یو د زه د یو بل زینه او خزیږي د یو زینه او خزیږي ولا ان زالتا او کدی د خپل زینه او خزی زائل شي د خپل پټلینا او د خپل ټریک نه خوشي نو ان امسکهما من احد من بعده شوق دے ان امسکهما من احمد من احد من امسکهما من احد من بعده شوق دے چې هغه برا جمع کرا ټینګ بکی دا دواړه من احد یوتن من بعده دا اللہ تعالیٰ نہ پسو چی اللہ تعالیٰ ان راٹنگ گئی نسوک بے راٹنگ کی ان امسکہما او یا ان بمانا دنا اما نافیہ کا راٹنگ بنکی لی دوار لرا من حدن یوتن من بعد ہی دا اللہ تعالیٰ نہ پسو سوک دے چی راٹنگ بے کی یا راٹنگ بے نکی انہو کان حلیما غفورا بے شک دے اللہ تعالیٰ صابرا حلیما بردبار دے صبرناک دے دا خبر اوری چی دا دے یو انسانم مازغ خرابی چیر دې سړی ته چې دا وګورو ته دا د خدای سره شریکان پیدا کوي او دا د اوسه پورې په خبره پوه نه شو او دا د اوسه پورې دا خبره یې زده نه شو خو الله تعالی څه دی حلیما بخون کړي او چې دې د خپل خبره نه توبه وباسي نو دا دومره غړې وړې ویلې دي او په آخر کې د خپل خبره نه توبه وباسي نو غفور الله تعالی وي زه دې بخمم بخون کړي انه کان حلیما غفورا بشک دے اللہ تعالی صبرناک فورا سزا نور کئی او غفورا بخون کے رے کہ سو توبہ با سینو اغل توبہ قبلئی واقسموا بالله جهد ایمانهم بیا دی تو وی جور دغه خبر خبر دی دا یو خبر بل و اوری تاسو چې بوی درې با اهل کتاب سره بچ دے دا قریش خبر دے اهل کتاب سره ملاوی نه کنا یمن ته بدل ال ته اهل کتاب یمن کې هنن سبا يهوديان او عیسایان وسی جی شام کی اسی گی فلسطین کی اسی گی دیکھو طرف تو شام خو خود دے دا وہ علاقہ دا شام کی و فلسطین نو دا عرب خو بدا قریشیان خو بدے تا رحلت الشتاء والصيف یمن تم تلو دیکھو بدے شام تم تلو نو دے اہل کتاب در خو بنا سپاسو نو دا سے خبر چ بی دا وی نا اوری دی چ اسمانی کتابون دی مون سرا او دادی نو دی بوی چ یار اے چ مون سرا کتاب وے کنا نو مون بستا سن خو مسلمانان وے نو اللہ تعالی وی کتاب ورا گئے دچرا گئے نو تاسو خو پرے خو تاسو خو نه من هغه وعده خو پورا نه کړای دغه خبره بیا په مدینه کې بنی اسرائیل ته هم کوي چې تاسو چې بوي چې پیغمبر برازي او موږ به پرې اوس او خضرج باندې بیا فتح بیا مو مو دا به وکړو دا به وکړو نو چې کتاب راغی نو تاسو ټول نه مخکې انکار وکړو
نو مخک چې نو راغله کتاب نو دا به چر راشي او چر راغ نه به من نه واقسموا بالله جهدا ايمانهم او دي قسمونه په خدای باندې خوري جهدا ايمانهم مضبوط مضبوط قسمونه ورټ ورټ قسمونه سببي لئن جاءهم نذير ترى غيدي ته يرى انکه پیغمبر دلته نذير نه مراد بالکل پیغمبر ده لا يكونن اهدى من احد الامم خامخا بوي دي اهدى ډير په سملار من احد الامم د یو درې تیر امتوننا سمره چې په دې تیر امتون کې چې کم یو امت د ټولونه خپه هدایت او داغه نه مونږه خپه هدایت باندې مونږ ډېر سم دم خلق یو بیا مونږ د خدای پاک ډېر شکر ادا کوو دا پیغمبر ډېر اطاعت کوو دا کتاب ډېر زیات قدر کوو فلما جاءهم نذير ارغل جراغه دي ته نذير او پیغمبر ما زادهم الا نفورا نزيات نه کدي در مگر تيختا نچرال نه به خوانه تختيده به خواله نه راتله وهم ينهون عنه وينهون عنه خلقم دي مني کي پخپلم تل لري تختي او دا تکبر ولي وګو دا تيخته ولي زياد کړه استكبارا في الارض ومكر السيء دا ولي دا تکبر نه دا ولي دا بي ځای لوي نه پس مګه کي دا ولي دا ناکار ساده شنو نه تکبر کو نو چې کوم غټ خلکو نو اغي د پیغمبر د اطاعت نه ځان لوي وګڼه زه دومره لوي ملک او دومره لوي سردار ما نه زه بده خبره منم نو هغه تکبر شروع کو او دا هغه تکبر د وجه نه هغه بیا سازش شروع کو نه غلاند خلک د سازش شکار شو هغه متبعین د شکار شو د سازش شکار شو نو مکر سیء نو هغه دا ناکار سازش شکار شو او یا هغه ناکار سازش شو دا دواړه د مستکبرینو سره کا او یا دا یو د مستکبرینو سره کا او دا بل د متبعینو سره کا د دې وجه نه ته تخته وکړه استکبارا ځکه چې په دې کې تکبر او مکر سیء ګوره یو مفعول له دې او یو مفعول به دې مفعول له چې کوم دی هغه دوه قسمه دی کنه مفعول له دې ته موي چې لاجله او لحصوله یو هغه مفعول له دې چې د هغه د وجه نه یو کار کوي یو هغه دې چې د هغه د حصول لپاره کار کوي دا دواړه مفعول له دې مفعول له دا دواړه معنی دي له معنا چې دا مخکې موجود ده داغه د وجه نه دا کار وشو او له معنا دا ده چې د حصول لپاره دا چې دا حاصل شي نو مکر سیء دا استکبارا یو قسم مفعول له کا او دا مکر سیء بل قسم مفعول له کا نو استکبارا دا مفعول له د وجه نه دا چې چل شو چې تکبر کوي نو د دې وجه نه او مکر سیء دا هم د دې وجه نه شو چې دا سازش وشو نو سازش د وجه نه او یا دا که چې استکبارم دو کو او دا مکرم دو کو خبره باندې پوه شوې نو دواړه کارونه د سره تعلق شو یو په دې وجه چې تکبر کو او بل په دې وجه چې هغه د سازش شکار کیږي ولا یحق المکر السیء الا باهله او نرا تاویږي او نو راضی و بال دا ناکارا سازشو الا باهله مگر دا په اهل باندې یعنی چې چا دا سازش کړی الله تعالی دا سازش په دره الټه کوي سازش بل اخر په هغه چا را الټه کیږي چې چا کړی ولا یحیق المکر السیء حاق یحیق وحاق بهم نازلی ولا یحیق المکر السیء او نازلیږي هغه ناکار تدبیر الا باهله مگر پاغه چا چې سو کې لایقي مطلب ادارې دا سازش مغزه ګوري چې کوم ځای کې دی لایق دی نو هغه لسی چې کوم سره لکه کنزل لکه لعنت لکه کفر څو چې کفر چاته کفر وای نو کفر ګرځي هغه ځای ګوري چې به ځای سره نه راغيږي نو چې هلته ځای نه نو واپس دل راځي نو دا شر دې مطلب دار چې سازش هم ځای ګوري الله تعالی هغه سازش پرې سازش والا باندې الټه کوي ته چې غلط سازش کړې نو سازش پتا الټه کوي اهلهینه مراد څه ده دلته د اهل نه مراد هغه اهلیت نه ده هغه الیجیبلیټی ته مراد نه ده صلاحیت ته مراد نه ده اهل معنی ده دا چې هغه اهل فلان هغه والا والا آل فلان اهل فلان چې ده دی لایق دی تدی و بعد فهل ينظرون الا سنه الاولين نو دا خلق انتظار نه کوي مگر د طریقې د الله تعالی په خوانو خلقو کې چې په خواکه خلقو دا څه چیرونه کړی نو الله تعالی ول عذاب ور کړی نو تم د دې انتظار کې چې الله تعالی عذاب را ولي فلن تجد لسنه الله تبديلا نو ته ونه مومید الله تعالی سنت تر بدلون کې تبديل چې دا یو په ځای باندې چې دا
د فیدی په ځای ول د انعام په ځای باندې ول سزا ورکی یا د سزا په ځای ول انعام ورکی تبدیل دا مطلب دی فلن تجد لسنت الله تبديلا تب بيان امید الله تعالی د طریقې د پاره بدلولو یعنی مطلب دا دی چې الله تعالی طریقې په خوانو خلقو کې د کوم خلقو د پاره د عذاب وا نو ول استاسو د پاره به هغه طریقې د عذاب په ځای د انعام بدل شي د عذاب په ځای به تاسو له انعام درکې نو دا کار خونه کی فلن تجد فلن تجد لسنت الله تبديلا تب امید الله تعالی د طریقې د پاره بدلول چ مخکی طریقه دا و چې منکرین له به سزا ورکول او وسه طریقه دا چې منکرین له به سور کوي انعام به ور کوي نو دا کارونه کی ولن تجد لسنت الله تحویلا او نه به ممیت د الله تعالی د سنت او طریقې لپاره تحویلا بدل ول شي په خو به سزا هغه چا نه ورکول چې کوم به کافر او وس به چا نه ورکی چې بس خو شر به پوره کوي چې ببل چا به هغه سزا نافذه کوي به داسې خو نه کیږي تحویل معنا دا چې دی به پرېږدي او بل چاله به ورکي تبدیل معنا دا ده چې د سزا لایق دی نو دله به د سزا په ځای انعام ورکي نو دا کار خو نه کیږي تحویل معنا دا ده چې دی د سزا قابل دی نو د ده په ځای به بل چاله سزا ورکي نه دا نه کیږي ولن تجد لسنت الله تحویلا او ته به نه مومې د طریقې د الله تعالی دپاره تحویلا بل چا ته اړول چدا ته د پزې باندې د خر پزې کولال پسو نه دا ته به دا غي خدای پاک دا کار نه کوي دا خار نه پرسان چې وته وای کنه تاسو د خار نه پرسان قضا ورېدلې دا وای سړی له پنځه ور کولا نو داغه پرې غاړه باندې هغه پندنه برابرې دا نو وی بل دا چې سړی وګوري چې پرې غاړه دا د پړې برابر شي نو روغه وکته وای پاغه وای په د برابر نه غته ولې مې وژنه وای په غاړه وای دا شه د برابرې د بل چا پیدا ایله پتا برابر شه هده ته ګوره چې بچا برابر شي نو هغه له خار نه پرسان نو الله تعالی په دربار کې خار نه پرسان نشته اندر نګری نشته ولن تجد لسنت الله تحویلا اولم یسیروا فی الارض آیا نگور دی پس مگه نگر دی پس مگه که فینظروا چی اگوری که فکان عاقبت الذین من قبلهم سنگو انجام دا کسانو چی دین مخیو دز مګه کې اثرات دا سشته کنه نخې نه خانېشته د معذب قومونو نو شام ته ځو یمن ته ځو یو خو بل خو ځه فلسطین ته ځو اردن ته ځه ها تبوک ته ځه نو په دې علاقو چې تاسو ګرځې نو په دې کې دا معذب قومونو نخې نه خانې خوشته کنه فینظروا چې دی وګوري کیف کان عاقبت الذین من قبلهم چې څنګه و انجام دای کسانو چې دین مخی و کانو اشد منهم قوه حال دار چې و دی و هغه خلق چې عذاب شوی دی اشد منهم ډیر سخت دی موجوده او قوه د طاقت په لحاظ نو طاقت خدای غیر ډیرو نو چې طاقت ډیرو نو بیا د ډیر طاقت باوجود ولې الله تعالی د عذاب شکار شو مطلب دا دی چې په دې عذاب په دې طاقتونو باندې په دې ټیکنالوژي په دې ساينس په دې فوجونو په دې روبو دبدباو په دې ډیرو ملکونو په دې ډیرو نیرونو باغونو په دې څنګه الله تعالی د عذاب نه خلاصيږي نو ته په کوم قوت باندې نازيږي چې ته وایې چې زبد الله تعالی د عذاب نه په دې اخلاص شم په دې وړ وړ سردارې دومره نازيږي وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض او نه الله تعالی چې عاجز کې در څه شي شي څه موجود اره او شي چی شي نو دې ټول ارسه ته شي وي وجه اته چې ودړ نازي کې دا څه ته شي وما كان الله ليعجزه من شيء او نه الله تعالی چې کمزورې کې دلرا کمزوري کول معنا څه دی الله تعالی د فیصلې په لار کې رکاوړ شي الله تعالی یو فیصله وکړي او دې مخ ته ودرېږي چې نزه خو نه پرېدا نو دا څه شي نشته من شي په څه شي په سماوات او اسمانونو کې ولا په ارض او پسما کې انه کان علیما قدیر بشک الله تعالی عالم هم دی نو کدا شي نو بیا به خدای ته معلوم نه خدای ته خو نه دی معلوم نو خدای ته غوار څه معلوم دی نو دا پکې خو بیا نه دا خو پکې نشته نو تا دا کوم نه را پیدا کړ او قدیر الله تعالی پر سبحان قدرت لرونکي لري الله تعالی د قدرت څوک مخه ما خانشي نه ولې ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابه نو اخر نه سوال د خلکو دا پاتې شو چیرې نو ته په مخه وای چې قیامت او دا برازي او دا برازي او دا غلط کار دي چې غلط کار دي ما په مخه کوم غلط کار کوي چې خلک ریوان نه نیسم زه ولا خل بندوم نو مونږ له خدای په مخ کې لګیا یو دا غلطي وایو ته دا غلطي دی او غلطي دی نو خدای خو مونږ ته رسوي نه الله تعالی او توجد وجد بیان دا پاره وخت مقرر دی که فوري خلک نیول نه بیا خو بل سر دا دنیا چلی دی نه چې
چې فوري خلک نیولې نو بیا به د دنیا ډو چلی دی نه. ځینې مفسرینو پکې دا لیکلي دي چې مؤمنان هم نه نو مؤمنان خو هم غلطۍ کوي که نه مؤمنان غلطۍ نه کوي شه یا لکه مؤمن چې نور هیڅ غلطي نه کوي خو چې دروغ ووایي او چې دروغ ووایي او چاړه شي نو بیا به د چا پلار دروغ ووایي خو دروغ خو وایي که نه دروغ نه وایي ولې مؤمنان دروغ نه وایي نو یوازې دا نه چې د کفر سزا ده دا چا چې په دې سترګو یو غلط خبره کړې وي او بیا سترګې ړندې شوې وي چې په لاس غلط ځای له ور وړې وي او شل شوې وي نو بیا به چا څه کړي وي مؤمن به وی نو دا هم سزا به کنه نو الله تعالی وایي دا نه کوم ځکه چې د دې خو مطلب بیا دا دی چې بیا خو امتحان ختم شو دا خو دنیا ما د امتحان لپاره پیدا کړې ده چې سړی غلط شي کوي او ته یې لاس نیسي نو هغه به پرچه څنګه ورکړي ته ته ټیک لیکه هغه وایي ما پرېښوده نمبر بیا ستا په اختیار کې دي څه نمبر راله راکه هغه راله راکه خو دې وخت کې خو پرچه زما په لاس کښې نو ته به ما ته پرېږدې چې زه څه لیکم به لیکم بیا چې ته کله بیا ما ته وې چې کله بیا ته پیپر ګورې نو بیا که زه د پاس کېدو به پاس مې کوې که نه فیل کېدو مو نه فیل به مې کوې خو چې ته پهله پیپر هم ورکړې بیا ورته وایې دا لیکه او دا مه لیکه نو بیا دې پیپر څه مطلب شو نو الله تعالی وایي چې ما خو د دې دپاره ازمایش دپاره دا دنیا پیدا کړې ده نو زه ځکه فوراً خلک نه گرفتاروم اوس دا خبره ده چې دابه نو دابه خو زنده سر ته وایي ګرځنده پښتو کې ورته مونږ ګرځنده وایي ما ترکه علی ازوارها من دابه په ځمکه به یو ګرځنده نه وې پرېښې نو زه کافران خو بیا په کوپر تباه کړي وو مؤمنان بیا په ګناه تباه کړي وو نو د پیشو او د بیزې او د مرغې او د مهي به څه ګناه کړې وه چې دا به ما ترکه علی ازوارها من دابه دا به هم نه وې پرېښودي وایي دا خو یې د انسانانو دپاره پیدا کړي نو په دې څه کوي دا خو د انسانانو دپاره دي نو چې انسانان نه وي نو بیا به دا خود نه وي بیا خبره باندې تاسو ورسېږئ که نه دا حدیث کې چې راځي چې و ان العالم لیستغفر له من فی السماوات ومن فی الارض حتی الحیتان فی جوف الماء دا علماو دپاره چې کوم علما یې حق دي نو دا هغې دپاره اسمانونه ملائک فرشتې نور د خدای مخلوق حتی کې په دې سمندر کې میان دا ولې څه غواړي بخښنه ولا غواړي نو دا ولې ولې بخښنه غواړي اما یې د دې سره څه کار دی چې مولوي صاحب هلته کې دین بیانوي او کار کوي او د خدای د دین او خلک په دین پوهوي او د بېدینو خلکو مخالفت کوي او لارې بندوي او خلک په اسلام پوهوي او خلک په دین مطمئن کوي او په شریعت مطمئن کوي او ایمان یې زړه ته کوزوي او د مې او د مرغې له دې سره څه کار دی بظاهر وایي کار یې ورسره دی څه خبره دا ده چې د دې نیکی د زیاتی په وجه باندې الله تعالی په دې کایناتو چې کوم رحم کوي د هغې رحم څه حصه دې د میانو ته په سمندر کې ملاویږي او د مرغو ته په ځنګل کې ملاویږي خبره باندې پوه شوې دې تاریخ کې هم چې ته پخوا کتلي اوس رانه یر دي خو ډېره د معنا طالب علمی د معنا خبره وه چې عمر ابن عبدالعزیز په زمانه کې په ځنګل کې یو سړی روان په ځنګل کې په کجاوا کې بند سړی ځنګل دی صحرا ده په ځنګل کې روان دی نو اچانک پې یو سړی آواز وکړ بې څوک یې ودرېږه نو دی ورته د دې کجاوې نه آواز کوي وایي ولې عمر وفات شو نو هغه ورته وایي چې بخبره زه ته وایمه چې څوک یې او ته ماته وایي چې ولې عمر وفات شو هغه وایي زه نه تپوس کوم عمر وفات شو وایي نه خو ته راته ووایه که نه چې ته دا خبره زه څه وایم او ته څه وایې وایي زه دا وایم که نه چې عمر ژوندی نو په ځنګل کې څوک د چا نه تپوس نه شي کولی ته څوک یې خو عمر به نه وي ځکه نو دا خو په ځنګلاتو کې دایي دا په صحراګانو کې ردی اثراتي دا په مرغو کې ردی اثراتي پوهېږي په خبره باندې دا په دې چینجو پرې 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 سړو کې دننه چې دا کوم کرړي مرړي اوسېږي په دې باندې هم او په دې میږو باندې هم دغې اثراتي تاسو په خبره پوهېږي سلیمان علیه الصلوۃ والسلام استسقا له روانو چېرته روانو استسقا له ملګرو راځئ استسقا کوو نو په لاره چې روانو چې وکتل بیا خلکو ته وایي راځئ راځئ استسقا وشوه خلکو ورته وایي چې ځي مو غوسه ونه کړه وایي هلته میږی مې ولیدو هغه اسمان ته لاسونه اوچت کړي وو هغه دعا غوښتلې وایي زه د هغه دعا به قبول شي راځئ بس دی باران به وشي زموږ هغې ته ضرورت پاتې نه شو نو دا خو ده که نه چې ما ترکه علی ازوارها من دابه د نیکۍ اثرات چې کوم دي نو هغه په څه باندې راځي ها
خبره باندې پوه شي. عمدې باندې که ته پوهېږې نو په دې به ته پوهېږې چې حدیث کې راځي چې کوم خلک زکات نه ورکوي الله تعالی به باران نه کوي. نو موږ ته خلک وایي چې یاره پرې مغرب باندې خو ډېر بارانونه کېږي، پرې امریکا کې او پرې برطانیه کې او پرې فرانس او پرې یورپ کې خو ټول بارانونه بارانونه دي، خواړو زکات پېژني نه. نو ما یې حدیث دې نیمګړی ویلی دی که نه. هغه حدیث کې ورسره جمله رستو دا ده چې ولولا البهایم لم یقترو، که زناور نه وی نه په دې به یو څاڅکی نه وی شوی. نو هغوی چې دا د زناورو نو دا ګوره تکویني نظام دی. هلته چې د زناورو کوم دی خیال ساتي نو دا هغه تکویني نظام دی چې د هغې په وجه باندې الله تعالی دیله. نو یا د انسانانو په وجه په زناورو یا د زناورو ډېر زیات خیال ساتي نو د هغې په وجه الله تعالی دیله مهلت ورکوي. دا یو نظام دی د الله تعالی تکویني. خبره رسېږي که نه؟ دا دواړه د یو بل سره کنیکټډ دي، دا د یو بل سره مربوط دي. دا سیزونه دا انسانان او دا باقي سیزونه. ولو یؤاخذ الله الناس بما کسبوا او کشرتنی، ولی الله تعالی انسانان بما کسبوا د دې په عمل په وجه فورا، ولی نشي خامخا نه وایي فورا ټکی پکې ولګوه. ولو يؤاخذ الله الناس او كني ول الله تعالى انسانانا بما كسبوا ددید عمل پوجن ول عمل پوجن سنس و انسی فورا ننسی فورا پر دنیا کی نی ول نو ما ترك على ظهرها من دابا نبی پر خود پملاد دی پشاد دی اس مکه باندې من دابتن یو گر زندہ یو گر زندہ کیرڑے بم نوے پاتے او میگے بم نوے پاتے انسان خو بخود نوے. ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى نسب خرست کیا نیٹے تے چکم مقرر دا فاذا جاء اجلهم چکل نیٹا مقرر شی فان الله كان بعباده بصيرا. الله تعالی بیا د خپل بندگانو دا پاره دے لیدن کے بیا و تپت د چکم زے سوک دے ما بدا غزے نرو باشی بیا و تپت د چکم سڑے پکم حالت کے دے پکم حالت کے دے جوان تیر شوے نو جس څنګه ژوند دی داسې مرګ دی او جداسې څنګه مرګ دی داسې بې باسي کما تحیون تموتون څنګه چې ژوند تیریږي داسې به مرې په کومه لار او کومه طریقه چې د ژوند د تیرولو استاد هم دغه طریقه کې به دله مرګ راځي. پخوا به خلکو وی کنه وی دا پاړو اکثر د مارانو د لاسه مري وی پاړو د څه د لاسه مري وی دا مانکه په اوبو کې غر کیږي. نو داسې خو یې نو خبره باندې پوه شو نو چې څنګه ته ژوند تیرې نو دغسې به دې مرګي بیا په کومه عقیده په کوم فکر په کوم سوچ ستا چې څنګه سوچ دی خبره باندې پوه شي په دې ژوند کې دې څنګه سوچ و دې علماو د عجیبه عجیبه واقعات لیکلي دي که نه. په دې دنیا کې داسې سوچ غلطیانې د انسان نه کیږي خو دا ټول سوچ داسې چا له مه ورکوه. داسې مه کوه چې ته د خوب هم راپاسې او چې ته هر وخت نور خلک یو خبره کوي او ته به همدغه یو خبره کوي د خلکو وایي نور خلک نورې خبرې کوي او په وږي باندې د ډوډۍ ټپا راځي. سړی چې وږی که نه نو خلک څه خبرې کوي دی وایي هلکه سر ډوډۍ ټپ ټپ نه کیږي ځکه ته په دماغ ډوډۍ سورئ. نو داسې چل کوه چې غلطیانې به هم در نه کیږي، داسې نه چې غلطیانې در نه کیږي. ډېر سیزونه به داسې چې هغې ته به ستا توجه مي خو هغه داسې په ځان سوروه ما چې داسې دې په دماغ سور کړي چې ته ناستا ولاړه خلق څه خبرې کوي ستا په دماغ همدا یو سوچ وي نو دغه سوچ کې به بیا مرې. نو علماو لیکلي دي، امام ابن قیم هم لیکلي دي، نور علما هم لیکلي دي. یو سړی دی د خپل کور په دروازه کې ولاړ دی په دروازه کې او په دې کې یو جنۍ راغله. نو هغه چې ده ورته وکتل نو ډېر زیات خوند یې ولا ورکړو ډېره ښایسته به وه دغه. نو تپوس یې ترنه وکړو چې حمام منجاب کوم ځای دی حمام منجاب. نو دا غیر انداز د دا سوال داسې و چې بد د زړه یوړو نو زړه ولا یوړو. نو بیا د ورته وایي راځه وایي د حمام منجاب دا دی که نه. هغه چې پوه شو دا خو ما سره د دوکه وکړو نو هغه ته ووته لاړه ته چې ووته نو ده به بیا هر وخت وي نو یو شعر بیا وي او دا بیا په مخه وي هاجي یا رب قائلة یوما وقد تعبت یا رب قائلة يوما وقد تعبت اي الطريق الى حمام منجابي يا رب قائله ارمان دے چاغ خبر چے کولا او بیا ستڑی ستڑی واپس تو مانے او ستڑی والے کی دا خبر کولا او ما تے وی چے اي الطريق الى حمام منجابي منجاب حمام تک ملار تلے دا نو اغا شرط سو اغا خلص شو اغا جنے شرط لاڑا. نو بیا بٹول اورز بدا شیر وی نو جن کدن را خلقو توی کلمہ وایا
وی لا اله الا الله وایا کلمه وایا هغه وی یا رب قائلت یوما وقد تعبت ای الطريق الى حمام منجابي او په دې طریقه ته سالاړو ساتي په دې طریقه لاړو اعظم الله من ذلك نو کما تحيونا تموتونا څنګه چې ژوند دی ژوند څنګه تی په ژوند کې ستا مشغله څه ده ستا د تصوراتو مرکز څه دی ستا تصورات او خویونه او سوچونه له چا نه تاویږي را تاویږي نو دغسې به بیا مرې او وکما تموتونا تبعثونا څنګه چې بیا مرې نو دسې به را پاسې وو نو لیډر نه تاویږي پیر نه تاویږي د څه فکر نه تاویږي د څه سوچ نه تاویږي د کوم بني آدم نه تاویږي د لوی نه تاویږي د وړوکي نه تاویږي د څه خواهشه څه شی چې د هغې نه تاویږي که نه ستا د دماغو هغه مرکزي محور څه دی چې د هغې نه د هر څه تاویږي ستا دا سوچ چې تاویږي بد دغه سوچ چې تاویږي دا سوچ دې لږ سم کړه دا خیالات دې لږ په ځای کړه نو ځکه وایي فاذا جاء اجلهم فان الله کان بعباده بصیرا کله چې نیټه راشي نو بیا الله تعالی د خپلو بندګانو نه خبر دی چې دی څنګه ژوند تیر کړی وو او دا په کوم حالت کې مړ دی او دا په کومو سوچونو او په کومو فکرونو کې دی پرې دنیا کې ژوند دی او دا سوچونه څه وو. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره یاسین مکی سورت دی او د دې زمانه د مخکینو سورتونو ته نږدې ده. چا وی نه د دې بلکل آخرنه دور په دې وجه دی د مکې معظمې چې په دې کې دا انذار دا پهلو ډیر زیات غالب دی. په دې کې داسې زوردار انداز دی د دې تقریرونو د دې وازونو د نصیحتونو. ګوره ځینې خلک چې دی هغه په نرمۍ نرمۍ دا اوسه پورې چې کوم سورتونه وو په دې کې تا کتل چې د نرمۍ نرمۍ انداز و دلایل دي نرمي ده. دا سورت یاسین اوس داسې انداز دی چې دې کې لږونې زوردار انداز دی لګونه پکې دمکیانې دي لګونه پکې زجر دی لګونه پکې توبیخ دی لګا پکې رټنه ده لګا پکې داسې ده چې جنجوړ کوي دي داسې دي خوځي. ځکه خو ویل اقرأوا یاسین علی موتاکم قریب المرگ چې کمین او هغه ته یاسین وایي. دا حضرت ماقل ابن یسار روایت دی رضی الله تعالی عنہ مسند احمد ابن حنبل کې دی سنن ابی داود کې دی او ترمذی کې دی او په سنن ابن ماجه کې دی چې اقرأوا یاسین علی موتاکم سوره یاسین خپل مړو ته وایي. د مړو نه مطلب څه دی نو چا خو د مړو نه مطلب دا دی چې مړی ته مو وایي چې مړ شي بیا مړ ته وایا چې مړ شي نو بیا مړ ته وایا نو د مرګ نه بعد ورته وینا څنګه ده. نو دې کې خو د علماو اختلاف دی چې د مرګ نه بعد صورت چاته قرآن ویل څنګه دی. امام مالک رحمه الله او امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې دا خو مکروه دی. امام احمد ابن حنبل رحمه الله وایي دا بدعت دی. خو المغنی د ابن قدامه چې د حنبلی مسلک کتاب دی المغنی د ابن قدامه حنبلی هغه لیکلی دي چې امام احمد ابن حنبل د خپل قول نه رجوع کړی ده او هغه وایي چې خیر دی د مړي نه بعد د مرګ نه بعد هم سړی سړي ته قراءت کولی شي د قرآن مجید. د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما مشهور روایت پکې دا دی چې مړی خخ کې نو د هغې نه بعد د هغه سر ته د سورت فق دغه د سورت بقرې ابتدایي آیاتونه او بیا خپوتا آخرنی آیاتونه وایي. سنن کبرا د بیهقی امام بیهقی دا حدیث په سند باندې ذکر کړی دی. بعض خلکو دې سره اختلاف کړی دی خو به هر حال اختلاف ضروری نه دی. دا یې نه دی ویلي چې دا پتا لازمه ده. خو د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت پکې دی چې دا شرطه او خپوته د مړي دا سورۃ البقرې دا اولنی آیتونه او آخرنی آیتونه دا ویل پکار. نو دا یې نه دی ویلي چې که چا ونه وینو مړی به ونه بخلې شي او ګناهګار به شي. خو که چا ووی نو ته پکې جګړه مه کوه چې ته خامخا د هغې نه جګړه جوړی. چا ویلی چې نه د موتانه مراد میت نه دی. د موتانه مراد چې دی هغه قریب المرگ دی مستحضر چې ورته وایي. اقرأوا یاسین علی موتاکم معنا دا ده چې کوم سړی چې هغه له مرگ راغی او زنکدنې شروع شو نو هغه ته سورت یاسین وایي. حاجي پښتو کې دا ټپا اورېدلې ده کنه وایي سورت یاسین راته شروع کا او په ما خولې د زنکدن راغلی دی. نو چې وزن کدن خلی پی راشی پا اغا وقتی او تا سورت یاسین وایا خبر بانے پوشی اقبال خود بیلے دے کنا ترا حاصل یاسینش جزینیس کہ از هم خواند نش آسان بمیری وی تا دا قرآن نیلے سورت یاسین یاد کرو وغم دیلے دا مڑی دا پارا چھتا اغا دا بانے تصر کی پاسان دا زن کدن
وشيو ساده نه پاسانه لار شنده غو د ژوندو کتاب تا ته صرف یو سورته یاسین را واغسته وغه د نمړی د پار را واغسته نو اقرؤوا یاسین علی موتاکم یو حدیث پکې د مسلم دی کہ لقنوا موتاکم لا اله الا الله نو ال در موتان مراسده الک خپل مړو د لا اله الا الله وای نو تلقین ست وای د مړی نه مطلب دلته کې مستحضر دی چې چاته مرګ را نږدې دی چا باندې ځن کدن حالت راغلی دی نو هغه لا اله الا الله وای هغه د شمو وای چې ته وای خدای په خوا کې وای لا اله الا الله لا اله الا الله نو دته بم بیا یاد شین دی به موي بیا او که نه وای نو کم از کم جب یې نشي خوځېدی یا صدقې نو کم از کم هغه سوچ خو به برابر نو داسې ورته وی چې دا اقرؤوا على موتاكم ياسين سوره ياسين خپل مړو ته وای چې دته دا غره د مرګ او د مرګ نه بعد چې کوم صورت حال لې چې هغه د ته بالکل مخه تراش دا شی بیا نه چې زه نو خبر نو غبراو به نه ته پته تازه تازه وته مال مولانا مودودی لیکلی دی چې دا شیخ نه دی ویلی چې یره کده مسلمان که زمون پشان خبرې کولې خو بیا به دا ویلې چې مړه نو کده د موجوده انسانانو ته یا صورت ياسين او یا صورت بقره پرې کې څه فرق دی د صورت ياسين او صورت بقره ورته انت څه پته لګی چې شیرا ته دی په ترجمه نه پوي مولانا وایي چې خبره دار دی صورت ياسين وته به ترجمه مو ته وایا نو خبره دې سلار مکړه کوم تا کنه چې صورت ياسين ورته وي نو ترجمه ورته مو وایا چې ته لګه پته ولګی کنه چې څه شی دی په دې کې خجی داسی د دغه حضرت ماقل ابن یسار رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې هغه په مسند احمد ابن حنبل کې دی هغه دا دی چې یاسین قلب القرآن یاسین چې دی سوره یاسین دا د قران زړه دی د قران زړه دی لکه فاتحه چې مدن ام القرآن دی د مغز دی د خلاصه ده د مرکزی مضمون دی د ټول قران مجید نو یاسین چې کوم دی دا قلب القرآن دی دا د قران مجید زړه دی نو بظاهر دا ښکاری لکه چې د زړه دا ګرمواله چې کوم دی کنه چې سړی ته څنګه فایده ورکړي ها یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے نو اغه خبره چې اغه سره گرمی نو اغه شی خبره د دې سورت یاسین دی چې دا سورت یاسین سره شعوري وای نو سړی په سره کې اغه ایمان حرارت را پیدا کیږي نو څه کې دی تقلب القران ویلې شوی دی اغه ایمانی حرارت په سړی کې راته زئی دا سورت یاسین کمال شو خجی بسم الله الرحمن الرحیم دیکھ بتو بیا گوری توحید دلائل دی پکی آثار کائنات د خپل نفسنا او د کائنات نو بد دلائل د توحید را پیدا کی او دا بوی چې دا سه بدبختم شته چې هغه نه د نفسنا سره توحید سرات دلائل را پیدا کی او د خپل نفس کوم سوچ نه کی او په کائنات کوم سوچ نه کی نفس کې سوچ نه کی دا مثال بدته وای چ ان جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون دي ځان ته نګوري ځان ته کته د پاره خدا شل ځان ته کتل غواړي سړې پدې خانګو کې سر ور کی او د شخکته وګوري سوچ کی نو دغه بره ګوري لکه ته به وجه پرې غاړه کې مولا توقې خو دې او د زنه ته مولا ستنړه مکړه او بره ګوري نو دغه ځان ته وزګار نه دی او چې په انفسو په افاقو کې غور او فکر نه کوي نو یو جعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم نو دی خو هم دیوال دی او دی خو هم دیوال دی نو دی خو د کائناتو نه سره خبر نه دی اولم یتفکروا ما فی السماوات والارض وما بینهما اسمان تم نه ګوري او افاق تم نه ګوري او زمکی تم نه ګوري ځکه د برم شاتم ته دیوال دی او مخه تم ته دیوال دی نو دا هغه کس دی چې په د باندې د انفس او د افاق دا سوچ او فکر او دا دلایل د په ځان باندې د ضد په وجه بند کړی دی نو دا دلائل بیا دا قران ته بیا وې صورت یاسین او بیا به تاسو پدې کې د هغه رجل مؤمن قصه وکي خبره باندې ورسېدې چې تاسو پته ولګی چې السابقون السابقون سوق دي حاجی فمنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله سابق بالخيرات برته وخی چې الله تعالی د دین په کار کې رټور نه وړاندې وړاندې کیږي نو هغه څنګه نو هغه دا سیل کده حبیب نجار چې وو رحمه الله تعالی نو دا غټوله خبره د اسلام ختم راځي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د نن د الله چې ډیر زیات مهربان او همیشه مهربان دی یاسین دا یاسین چا ویره دی معنا دا چې یا انسان او انسان ته ولې خطاب کوي
نو د دې په معنا ما انسان ته ځکه خطاب کوي چې انسان ته وایي چې انسان ته چې انسان او د انسانیت اعلی درجه او مرتبه ته رسي نو الله به رسي چې قران خپل کې دا قران شته د اوچتولو لپاره دی نو انسان دا خپل چا لپاره نه دی راغلی دا خو سارول او مرغول او میان نه دی راغلی انسان دا خو تعالی راغلی دی او جنات له خوستا په واسطه او ستا په تبعیت راغلی یا خوستا تابع دي په دې کې نو دې توکه دا او دین د خپل د عروج غ سبق زده کا دې کې ستا د عروج سبق دی او چا وی جنا دا پیغمبر ته وی یاسین چې پیغمبر ته وی نو پیغمبر هم د انسانیت رهنما دی نو پیغمبر ته چې وی نو په دې وجه ته وی چې پیغمبر د انسانیت د بلندۍ لپاره راغلی دی کنه د پیغمبر اتباع وکړه د پیغمبر نه به زده کین نو الله به بلندۍ ملاویږي که انسان ته وی هم نو انسان برای راست د قران نه بلندۍ نشي زده کولای سو پوری د پیغمبر نه نه زده کړي اس دقی خود پیغمبر نہ بج دقی سیرت تا سنت تا پتا پیغمبر گو یاسین والقرآن الحکیم قسم میری پدے قرآن بانے جد حکمت نڈک دے انکا لمن المرسلین چی بے شکا تا دا پیغمبرانو نا یوی تا دا پیغمبرانو نا یو پیغمبری اس گورا ورطا دیکھ دلیل پا خپل دے دیتا وی پا منطق کی قضایا قیاساتوها معاها اگا قضیے اگا جملے چې هغه ته د بهر نه دلیل ضرورت نه ای دنه به په خپل دلیل نو داغه جمله دا والقران الحکیم انک لمن المرسلین قسم میری په دې قران چې د حکمت نه ډک دی چې ته د پیغمبرانو نه ای اوس د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت د ټولو نه لوی دلیل دا قران دی چې د حکمت نه ډک کتاب دی دا د حکمت خبره دا خو نبی امی پیغمبر علیه السلام د سلویخت کاله پورې پدې کې یو خبر هم نه وکړي دا قران چې د حکمت نه ډکه دا خبرې کوي چې د قیامت پورې به خلک د دې حکمتونه او د دې رازونه او د دې اسرار او رموز هغه به چرته کې را کنټرول او را قابو نکي نو دا خبره خو پیغمبر صلی الله علیه و سلم دای نه کول او اچانک دا خبره شروع کړې نو څنګه دا شروع کړې نو دا په خپل ردې خبره ثبوت دی چې پیغمبر انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم او ته په سملارې نو له پیغمبر ته شکو چې په سملار نه مثلا دا نه دا لوري تا ته وایم ان ګورې ته واوره دا غي قبیلې نه ده خلکو شک کو نو دا خلکو د شک د پاره وایي چې علی صراط مستقیم ګورې دا پیغمبر په سملې او تاسو په غلط روان یې دا سم وایي چې چرته به کمپرومایز او کنه سم مفاهمت او کچھ لو کچھ دو کنا سم معاہدے او شرطونه مرتونه به یو بل سره سب استاشی سب زمون شي سب زمون و اور سب استا و اور نه نه داس نه کیږي بالکل دا پیغمبر په سچ دی او ته په غلطه بس صفا خبر ادا دا یا برا اولی او یا په دغه غلطه کې کینو نو به سزا ته ټینګ شه صفا خبر تنزیل العزیز الرحیم تنزیل العزیز الرحیم دا تنزیل ولی منسوب دی لکان و ادا منسوب دی بنا بر مدح منسوب دی بنا بر مدحا د ډیر صفت قابل له دغه کتاب چرالې غلې شویلې د غالب ذات طرف نش مهربانه ده العزیز چې ډیر مهرب ډیر ذات غالب ده نو دشمنانو له او مخالفینو له سزاګان مور کوي او الرحیم ډیر ذات مهربانه ده نو مطلب دا ده چې صبر مور ته کوي صبر مور ته کوي مهلت مول ور کوي څنګه مخ کی مهلت خبر راغلی و اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر نو دا عزیز دے او رحیم دے غالب دے قوت والا دے او مہربان دے خلق لم مهلتنا ورکی فورن نسنا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا دا ربتنا غور کنا خبر باندې پوشی پدی ربت پدی معنا کې دند پدی الفاظ کې دند خپل دا ربت په خبر په خپل هی په تنزیل العزیز الرحیم دار علی گلی شوی کتاب دے دا غالب بادشاہ دا طرف نچ مہربان دے او صد پار علی گلی شوی دے آج صرف تلاوت کوا گوٹ کی نا او زوتوے نا نا لتنذر قوم ما انذر آباؤهم فهم غافلون دے دا پار جتا ہو یرے آغا قوم ما انذر آباؤهم چی ندی یرے ولی شوی دا غیب لاران فهم غافلون ندی پا غفلت کی پرات دی او یا ما انذر دا ما سده دا ما موصول ده لتنذر قوما دې د پاره چې ته ویارې دا چې خلک قوما ما دا چې قوم الذي انذر اباهم چې دا غیب لاران یره ولي شی په خوانه په پیغمبران راغلیو
او نکونه ولا يرولیو نو بیا د انوسی او د بچی او د اولاد په بد روان ده فهم غافلون نو دې سدي په غفلت کې دي نو دې کې په پټه اشاره یې دیتا چې په دې موجوده زمانہ کې اوم چې د خلک په بد روان دي نو خیر دې دالي په بد رواني خود دې په اولاد کې دا خلک را پیدا کیږي چې به سمي استاد وګوره کنه هغه د مکه سرداران چې هغه ویا کسان دې په بدر کې مردار کړه نو رور بیا اخر سره شپک له پس هغه نور نوې پاتې نسل سم نشوسه حاجی ابی علی اسلام علم بردار شو کړه ابی علی اسلام علم بردار شو لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون دې کې یو بل نقطه بلم دا هغه دارج پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته وی چې وال قران الحکیم انك لمن المرسلین او بیا لتنذر قوما ما انذر اباهم پیغمبر ته وی چې ګوره تا باندې ډیر لوی ذمہ داری دا تا باندې ډیر لوی بوج درواچو ټول دنیا له په ډګر ورولم او د داسې جاهلانو سره به واسطه یې کنا چې پلاران او نکونه ته پیغمبر راغله او هغه دغه تعلیمات یې ورکړې دي او دی بالکل په غفلت کې پراته دي غافلون بالکل په داسې خوب ود دي چې را پاسینه نو دا داسې قوم سره دی واسطه ده د جاهلانو نه جاهلان دي د ظالمانو نه غټ ظالمان دي د زدیانو نه غټ زدیان دي خو د دې قوم اصلاح به تکه او د دې قوم نه به امامان جوړه د دې قوم نه بره دنیا راهنمایان جوړه لکه مثال داسې شو چې لکه یو طبيب ته سړی وای چې دا یو مریض دی او د سر نه د خپو بوره د کانسر ډک دی او د دې نه به داسې جوړه کنه چې د په خوا کې سړی کینه و جوړ شي بد داسې چلند دی نو دا کار پیغمبر وکړو او الله تعالی دا توفیق ورکو هغه خلک چې هغه د سر نه د خپو بوره بیمارانو او د صحت څخه امید نشو کېده داغی ذهنونه داغی فکرونه داغی عملونه داغی کردار داغی ناستا پاستا داغی رویه داغی سوچ دا هر څه د گمراهی او د جهالت او د زده او د شرک او د بت پرستی او د ظلم او د فساد نه ډکو او هغه خلک چې د فساد نه د سر نه د خپو پورې غرقو نو هغه په 23 سال کې څه کړو هغه د نیکه داسې علمبردار کړو چې د دنیا امامان کو اوسه پورې امامان دي اوسه پورې د دنیا امامان دي خبره باندې پوه شو دا داود پیغمبر داسې معمولی کمال خو نه دی دی وته دا کار به تان عالم دا کار به تان عالم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون او لقد حق القول على اكثرهم او دا معنی چې لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون ور استاد مخاطبین چې دي کنه دی باندې عذاب رشته دی باندې الله تعالی به نه ثابت شوی دا ایمان نه راوړي یعنی الله تعالی دی په هغه کسانو کې شمار کړی دا به ایمان بر دنیا نه ځي د دې خلکو سره به واسطه ای ته به پوهې دې به نه پوهې ته به نیکه ترا بولې دې به ټګيږي ته به نیکه ترا بولې ته به ورته دعا کوي دې به تکنزل کوي ته به خیر خوایي کوي دې به دشمنی کوي او دې خلکو سره به واسطه ای اوم دې کې به وسیږي اوم دې برابرې اوم دې سره به ژوند دي اوم دې سره به ډګرې اوم دې به تعلیم او تربیت بر دې خلکو کې او د دې خلکو نه الله تعالی دا خلک را پیدا کوي اندې ودا دا ولنا دا ولنا ودا د څه ونه وي چې خیر ده خیر ده دا شو که خلک به پکې داسره پیدا شي او دا به شي او دا به شي نه سیدا صپا خبره چې دا انتهایی خطرناک خلکو په منځ کې می پیغمبر کړي دا خطرناک خلکو سره دی واسطه شو دا داسې خلکو سره دی واسطه شو چې ایمان سره بیر دی د ایمان سره دښمنی ده او د خدای په تقدیر کې نکړې دي چې دا ایمان نه راو اوس ولې نکړې دي نو اخو ته مسله ښکاره خبره ده چه قرآن وی فلما زاغو ازاغ الله قلوبهم جدی کاغو شد خدای و لڑونم کاغو کلو ها جی نو داغو قرآن بار بار دا بیلی دی کنا چه دی غلط لار اختیار کرانو اللہ تعالی پا دی بانی پا سو لگو لگو ها جی دا دی پا مدا ملے پا وجبانی اللہ تعالی پا دی بانی ٹاپی و لگو لی لقد حق القول ولا اكثر هم بشك ثابت شويه وانا دا دا اكثر دي باندې هم لا يؤمنون نو دي ایمان نراوړي خجي ان جعلنا في اعناقهم اغلالا بشك من غرزول يدي پدي غالو کې اغلالا توقنا توقنا چې دې مره ته پراته دي فهي الى الاذقان نو دا توقنا مخامخ شوي دي او اړم شوي دي د دې سنتا یزنه ته ته علم دین فهم مقمحون نو دی برکتن کی دی برګور خت کته نشی مطلب دا ده چې سړی خو په دې خپل
دلائل د توحید چې ګوري نو یا به په انفسو کې ګوري او یا به په آفاقو کې ګوري. نو په انفسو کې دی په خپل ځان کې دلیل نشي کته ځکه دی ځان ته ګوري نه. نو اوس د دې مطلب څه دی؟ نو دا توقونو نه مراد کم توق دی؟ د بغاړه کې خو توق نشته دی، خو داسې کتی شي وایه داغه د روایاتو د عاداتو د دوی څه قومي روایات دي، د ده څه قومي عادات دي. وایي ښه په خبره باندې هغه عادات او هغه روایات د دوی چې کوم دي هغې ته دی پرېښودو ته تیار نه دی. د پلار نیکه څه طریقې دي هغه طریقو پرېښودو ته دی نه دی تیار. نو هغه عادات او اطوار یادی پوهیږي په خبره باندې چې هغې دی څه کړی دی چې هغې دی د ځان نه غافله کړی دی، ځان ته کتی نه شي چې دا څه شی دي چې په ځان لږ سوچ مو کې د هغې عادات او د اطوار او د هغې سزونو داسې پابند دی. دا وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين ايديهم سدا ومقرر كره من ددي پمخ ديوالو ومن خلفهم سدا او ددي ما شاتنم ديوالو سدا يو حاجز او يو مانيره فاغشيناهم نمون دي راجما راگير كړي دي پاغي کي فاغشيناهم ندي مين را پټ کړي دي پدغه کي پر ديوالونو کي دن را پټ دي کي را پټ دي نو فهم لا يبصرون ددي نظر نه لګي چې دی آفاق او توغوري دی کائنات او توغوري. نو دې څه مطلب دی؟ نو ددن شاته او مخې ته داسې خلق دي هغه نه پرېدي او ترازي ابو جهل او ابو لهب دي او ترازي وته وي نه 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 په دې کې څه دا نشته مونږ د مرګري یو کنه کم دی آرام او حلال کم دی او جایز او ناجایز کم دی. نو څه خلق دي دی داغي په غلامۍ کې راګیر دي، څه روایات دي دی داغي پابند دي، څه معاشره ده څه دوستان دي. وایږي په خبره مخ کتابیل یو کنه چې وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا موده بينكم في الحياه الدنيا پبوت پرسته باندې راغون دي ځکه چې غم خادي او تل راغلي او دوستي او رشته هغه چې د کوم خلکو سره دي نو بوت پرست دي. نو دی وای چې کزه دا پرې د مده بوت پرستی پرې د منو د ما ټول غم خادي تباش وا نو بچا سره کینم پاسم یار ټول دوستان هم دغه دي ټول ملګرتیا هم په دې خلکو کې ده. نو چې دا خبره ده دی په وجه پرې دا غلط دي نو بیا به سکو بیا به نوی ماحول لزو او نوی خلک به یغې سره به څنګه سټ کیږو مړه زمونږ د عمر اوس د دې نه دی بس پرې د پتندر ولګو که ښه دی او که بد دی خو پکې به روان یو. نو بیا دغه چل وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا نو دا دیوالو ندی کنه چار چا پیرا نو فهم لا يبصرون دې نه پرې دې چې دې حق ته وګوري او وی ویني نو حق زکه نه مني. نو اے خ اے پیغمبر داسې خلکو سره دی واسطه دا چې نه ځان پیژنې او نه کائنات پیژنې مدا خپل غلط روایات پیژنې زديا مدا به ته سمې او د دینه پس بیا نور او سواء علیهم او برابر خبره د پدیبانه ان درتهم کته دی یاره ابلم تنذرهم او کته نه یاره لا یؤمنون ایمان نه راوړي خو بیا به مرته لګیای بیا به مرته تواضع او نصیحت کې بیا به مت ته باندې گینا تو ته مایوس کې گینا او لګیا به حجت به تمامه چې خدای وته وی ایمان نه راوړي او بیا به منه بیا به متوي پیغمبر مرتبہ دا نو اسی مرتبہ دا نو پیغمبر ہو پیجندل پکار نہیں کرنا پیغمبر پی چھے بل سڑی تری سی تا سڑی تری سی ہوئے ویدا سی چل لیو اس وقت بین منی ورزا آمو تا یاد چھے نی بھنی نو پمبا پی سلا ما زمان سر دا دیواری نو سر سلا وام سلا ما نی نو سکو مچی سلا نو دا تا تا ما یوزل دا تقریر پا دی مانی کڑے ہو چھے اللہ تعالی دا خلق نسمر قربانی غواری قربانی غواری دا قربانی دا کرنا دا معمولی قربانی خونه ده خجی و سواء علیهم ما انذرتهم ام لم تنذرهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب نو ده څنګه چې څوک به پکې ډو سره یې نه چې هغه باندې مني نه دا چې به پکې څوک به پکې دا سره ډو دا چې یې نه چې هغه مني نه منولو والا به پکې انما تنذر بشكت خير من غسوك اتبع الذكرى يعني استار يرى ولنا فيدا لي غسوك اتبع الذكرى چا غور پسی کیږي پدې قران پسی وخشي الرحمن بالغيب او د مېربان بادشاہ نه یریږي پنالي دلي فبشره بمغفرته واجر كريم نو د لزیر ورکه د بخنه او د ډیر وی او د ډیر عزت من اجر ګور چې د پیغمبر يرول به پچا اثر کوي قران به پچا اثر کوي اتبع الذکرہ چه اغا دا منی
چې قران دې کتاب دې چې هغه پسې ورپسې کېدل پکار دي چې نه پويږي پچا پوي پسې بزي او قران دې اتباع کتاب دې بل دا چې وخشيه الرحمن بالغيب دې الله تعالی نه نالیدل یریږي چې نه یریږي دې الله تعالی نه هغه د پاره بیا هغه وې زما څه پروا ده زه چې ګنا او ثواب فرق ولي کوي هغه وای فرق خو به الله کوي چې هغه یریږي چې خدای مخې له بزم نه هغه برانه تپوس کوي نو چې دا خبره رسول الله په جماعه وکړي نه نو بیا او درېمه خبره نقطه پکې دا ذهن کې کېنه وا چې خشیر الرحمن دا الله تعالی نه یره معنا دا نه ده چې نعوذ بالله من ذالک الله نه یریږي دا مطلب دی چې زیاتې در سره ورن کې نه خو رحمان دی او چا در زیاتې نه کوي خو ته خو لږه هغه مقام او مرتبه خو منه کنه ته او یریږه ردی نه او یریږه چې ته داغه د مرتبه خیال نه ساتې نو دا د یری خبره ده د مرتبه خیال ساته دا مطلب نه ده چې هغه سره زیاتې کوي فبشره بمغفرة واجر كريم نذير ولا وركب بخنبالي چې څوک دا دي خبره مني نو هغه توایا چې شکر خوش خبري ولا ورک کتاب خدای بخي مغفرت بده کوي غلطي بده نکیږي نو غلطي بده الله تعالی معاف کوي او اجر کریم یواز دانه چې معاف بده کوي او ډیر لوی عزتمن اجر بم در کوي او هغه اجر چې در کوي کنه نو هغه بده شرافت او د عزت او د احترام د عزت نفس خیال بده ساتي دا څه بده نه کوي چې وګي واله اخرى داش بنه کوي انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم نو دا سوال را پیدا کیږي چې دا خو بس مړی دي نو مړو ته بلګېرو مخبره کې بیٹول اور لګیا وسو تخرون او تکو دا سي مثال دي الله تعالی وي ګور دا مړی دي او مونږه مړی وړه راځوندې کو مونږه او ما څنګه چې مونږه دا جسمانی مړی راځوندې کو نو داسې مونږه هغه زړونه چې هغه په کفر باندې مړه دي دام راجوندې کو په ایمان باندې یو جسمانی موت و حیات دی او یو قلبی موت و حیات دی نو څنګه چې دا جسمانی موت و حیات د الله تعالی په اختیار کې دی نو داسې دا قلبی موت و حیات هم د الله تعالی په اختیار کې دی کم خلک چې هغه زړونه مړه دي او کفر باندې بالکل دا اوسه پورې قائم دائم دي نو دغه خلک زرا ژوند کې ولې شم د دې ژوند کې زه ایمان چولې شم ته واعظ نصیحت کوا ته بیان کوا دې کې بس خلک ایمان راوړي بیا خجی خو الله تعالی توفیق چاله ورکې انا نحن نحيي الموتى بشك منغرا ژوند کې او بړي ونكتب ما قدموا واثارهم ومنګ لیکو هغه چې دې مخ کې کوي او د دې هغه آثار آثار مطلب څه دی نو آثار معنا دار چې د دې د ژوند چې کوم هغه نتایج دي د دې د عمل چې کوم د دې په ژوند کې نخکاری د دې د ژوند نه بعد ښکاری نو دې کې وره دې ته اشاره ده چې دا عرب چې کوم دي چې دا ما د تداغه بیان وکړي چې د دې اکثریت غره بیمان دي او اکثریت دا شې دي چې دا دې ته يرول او نه يرول فائدہ نه کوي خو د دې په وجود هم په دې کې بدش قومونه را د خلک برا پیدا کیږي چې هغه ډېر زیات خي او هغه او فبشرهم بمغفره هغه ته الله تعالی مغفرت هم کوي او اجر هم مولا ور کوي بیا به دا غوي دومره لوی مقام یې چې هغه چې کوم نیکه وکي نو دا هغه اثرات بد ډېر پوري بیاي او هغه اثرات او اجر او بدل ور کوم او بدل کم نو حتی سګوره کنا چې بیا د دې صحابه کرامو د فتوحاتو د دې د دین د خدماتو د دې د علومو د دې د قربانو اثرات دې اوسه پورې نه پېمانه وای دا هغه نه پس بیا چا سکتور کړی دا او چې صحابه کوم تور کړی دا خو ما تور ده نو دا هغه نه پس خو چا تور نه ده کړی صحابه نه پس بیا سم خلکو او فتوحات کړی تاسو راته خوایې لګ یعنی دا زموږ د علاقې دا غره صحابه په زمانه کې فتح شوی دی یعنی نو تاسو د هغه علاقې تذکرہ مو کې چې کوم زمانه صحابه کرامو کوم علاقې ته ایمان راوړل او ایمان تعلیم او دعوت ورولې یا صحابه کرامو کوم علاقې فتح کړې دي او بیا د هغه تناسب مو ګورې چې صحابه او نه بعد کوم خلکو فتح کړې دي نو تاسو پته ولګی کنه چې نو یې حصہ ده چا ده بیا نو ونكتب ما قدموا واثارهم دا اوس هم چې دا اساس لګیا مو دا تناسب نو دام د صحابه او د آثار دي دام داغی اگر نقش قدم ده دا داغی دا تعلیمات و داغی دا قربانو دا خدای پاک تبیا دوم را لوی خلق جوڑ کرن ابر بانی ورسی دیکن دا پا کیا غیش انا نحن نحیی الموتا بیشک منگ راجوندک و مڑی و نکتب ما قدمو او منگ لکو آگا چی دی مخی کری پا جوان کے پا جوان کے چی پا خپل سکری او زان لے کری دی نو هغه هم لیکلی دي و آثارهم او د دې د مرګ نه بعد چې د دې هغه نیکې کمی په دنیا کې خوري دي نو هغه هم لیکلی دي
وكل شيء احصيناه في امام مبين او هر یو شی مونږ لیکلې لري او راجم کړم دې في امام مبين با کتاب کې چاغا بالکل واضح کتاب دې هغه کې څه خطون اورانیږي راورانیږي نه هغه کې څه اشتباه نه را پیدا کیږي یو مطلب خدا بنیادی مطلب خور دې داش او یو په ورثه ثمان دې مطلب د آثار ودام شو چې سړی یو نیکه طرف تروانی نو داغه قدمونه هم لیکلې کیږي دام په حدیث کې راغلي دي بنو سلمہ یو قبیله و نو هغه د جمعات نه لري او د مسجد نه ببینه نو هغه رااله نبی صلی الله علیه وسلم ته د خدای پیغمبره مونږ له اجازه راکه چې مونږ لري جمعات ته نږدې کورونه والو نو دلته به اوسېږو نو منزله به نږدې نږدې راځو او دلته چې په دې مسجد نبوي کې څه سرګرمیانې او څه کارونه وي نو بس خو مونږ به نږدې اوسېږو نو بس نو دا به راته لږ اسانه شي نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې یا بنی سلمہ دیارکم تکتب آثارکم دیارکم په خپلو خپلو کورونو کې کینې او دا هغه ځای نه راځې او تکتب آثارکم دا هغه ځای نه چې راځې نو دا قدمونه به هم په نیکۍ کې لیکلې کیږي نو دا په پښتو کې د دا متل جوړ شو وایي خدای دې قدمونه په تله د نیکۍ کې واچوه وایي دا قدمونه دې خدای په تله د نیکۍ کې واچوه نو دیارکم تکتب آثارکم نو دې په وړه سطحه باندې د آثارو دا مطلب هم دی ورې و اصل کې د آثار مطلب څه دی چې سړی دومره نیکې وکړي چې د هغه د مرګ نه بعد د هغه نیکو هغه سلسله او هغه دا جاری لکه د پیغمبر او صحابه کرامو چې جاری دا د نورو نیکانو صالحانو هم داسې ده د خپل خپل شان مطابق واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اوس دې ته ګوره ورته چې د الله تعالی د دین د غربې د پاره سړی چې دعوت ورکوي او کار کوي نو بیا څنګه مشکلات او تکلیفونه راځي پیغمبر ته خدا ویلې شو چې مشکلات به درته ډېر زیات ځکه داسې قوم سره به دې واسطه ای نو داسې قوم سره په خوان هم د خلکو واسطې راغلې وي دا وره پیغمبرانو لراله او منې نه او د پیغمبر ملګرتیا چا وکړو نو هغه مړ کړو نو داسې قوم سره دې واسطه ده نو په خوان هم داسې واسطه د خلکو راغلې نو اوس د دې د پاره دا قصې چې الله تعالی د پیغمبر ته بیانې نو په دې وجه ته بیانې کنا سورته هود کې وایي کړه په آخر کې وکلن نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت به فؤادک دا چې تا ته موږ پیغمبرانو واقعات بیانو نو دا څه د پاره بیانو ما نثبت به فؤادک رښتا زړه په مضبوط شي استا په سم مضبوط شي زړه په مضبوط شي نو چې سړی د پیغمبرانو واقعات اوري نو په خپل به ته پته لګي چې دا چې په ما باندې دا مرحلې را روانې دي مولانا مودودی په یو ځای کې لیکلي دي چې څوک د الله د دین دعوت ورکوي نو بدر او احد او حنین او مکه او فاطائف بوله مخې در ورځي نو یو مولوی صاحب په نه دی پوه شوی نو هغه وایي چې دا خو بدر او حنین خو تیر شوي دي نو بیا به څنګه راځي نو الله دې په الوا مول کړه داسې مدد دی چې هغه بدر او دا به راځي عادي خو ته خو لږ د کوره راوځه که نه د خلوت د کوټګۍ نه را بهر شه او لږ د مینې په ازغنو لارو سر شه د خلوت د کوټګۍ نه را بهر شه او لږ د مینې په ازغنو لارو سر شه نو بیا به ته پته ولګي چې بدر او هود او طایب پکې راځي که نه راځي نو ته خو ناستې هلته په کوټګۍ کې ناستې نو هلته کوټګۍ ته خو دننه نه راځي هغه خلکو چې متل کوي مولا د جومات ته نه وځي او بلا جومات ته نه ځي نو ته د بلا سره کمپرومایز ولې کې ته د جمعه ته لږ بار ته راوځه که نه اوس خو بلاګان جمعه ته هم ورځي خو اوس خو مونږ به کتل بلاګان جمعه ته ورځي خجي دا مطلب شو په اشارو خو پوهېږئ تاسو واضرب لهم مثلا اصحاب القريه او و بیان کده خلکو ته مثلا یو مثال اصحاب القريه ته یو کلیوالا کم کله ده نو چا وی ده انتوا کی ده خبره باندې پوښ وی خو انتوا کی باندې دا شی عذاب نه دی راغلی ها بهرحال بد دا کله هم دغه سپرې ده مبهم پرې ده کلی کې څه مطلب ده خو پر کار کې مطلب ده د میسج او د دعوت ته سوچو کله پرې ده کله هر یو شو اذ جاء اهل المرسلون چکلرا لدی کلی ته پیغمبرانو اذ ارسلنا الیهم اثنین چکل مرا ولی گلی ته دو کسان فکذبوهما ندی درو جن غل فعززنا بثالث ان مونږ دا مضبوط ک پدریم دریم مترا ولی دخل کو بانی مونږ ختمو اتمام حجت کو نو د دوو کا خبره ونه مرل نو درې
دوه کسان هم خبره واحد دوه کسان هم سدي د دې خبره هم حجت ده دا چې دا په لګي خبره واحد حجت نه ده نو خبره واحد یو سړي خبره هم حجت ده د دوه کسانو خبره هم حجت ده د دریو کسانو خبره هم ګڼ میله به نو الله به خبره کوي نه به حجتي نه نه دا حجت ده کنه اذ جاء اهل المرسلون چکل را لدیتا استازی اذ ارسلنا الیهم اثنین چکل مدیتا دوو لیگل فکذبوهما ندی دروجن وڑل فعززنا بسالسن مغدائی تاییدو کپدریم فقالو ندی دریو وار ورطووی چ انا الیکم مرسلون مغتاست لیگلی شویو قالو دی ورطووی ما انتم الا بشر مثلنا نیتا سمگر انسانان یدم پشانتی مطلب دا چ انسان پیغمبر نشکی دے او زمون په معنا کې بعد خلک دی پیغمبر انسان نه وو نو سم د دې دواړو څه فرق شو اغي وی پیغمبر انسان نه ای وی انسان پیغمبر نه ای مطلب ته انسان نه پیغمبر نه او انسانيت ولې پیژند کنه او دا وسنی وی چې نه ته پیغمبر نه بشر نه او اغي وی ته چون کې بشر یې مونږ دی نو چې بشر یې نو پیغمبر نه نو دواړو کې څه فرق شو ډوډۍ د جوارو او د جوارو ډوډۍ پرې کې څه فرق شته خجی نو دا ولی وی دا خود انسانیت دا پارا کمال دے چی انسان دے و پیغمبر دے نو دا خود انسانیت دا پارا شرف دے دا تسنگر دین انکار کے قالو دی ورطوی ما انتم اللہ بشر مثلنا نیتا سو مگر انسانان یدم پشانتی وما انزل الرحمن من شئین او نذر علی گلی و میربان بادشاہ اس شئو مو ان انتم اللہ تکذبون نیتا سو مگر دروغ جنگے قالو دی ورطوی ربنا یعلمو دمون رب تپتدا چی انا الیکم لمرسلون بیشک مگتاست پیغمبران جو وما علینا اللہ البلاغ المبین او نشت پیغمبان مگر رسو نخکارا گوری کلام تا گوری کلام دا خبر انداز تا گوری انا الیکم مرسلون ممتاز طریق ریشی بھی پیغمبران جو تاکید تاکید پک نشتا قسم پک نشتا خوچہ دا اگر طرف نا انکار زیادی گی نا دے طرف نا تاکید زیادی گی تلخیص و مختصر پک وایا اگی ورطوی چی ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شے ان انتم الا تکذبون سمرا تاکید دینا علاوہ اثر نور سے نو کنینو اب ایم ویلی وی نور اثر تاکیدون اخلاص شو ندیم وی ربنا یعلمو انا الیکم لمرسلون وما علینا الا البلاغ المبین نبدغ چل لے گٹا پا گٹا ماتی گی وش پا خبر بان علم البیان خدا گتا وی کنا جدا اگا طرف نا انداز سنگئی نو دے طرف نا پا منداز رشانی دسنی جدا اول نا پا قسمون شورو کے نسی بیا آغی سرا چی جلوشی چی بیا آغی قسمون شورو کن تبا بیا سوے او یو امام فولار دا الحمد و بذیع التحیه شروع کرو نو مقتدی ولا فتح ورکا ولا وطوی استاجی پا ناس تی بسوی استاجی پا ناس تی بسوی خجی قالو ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون وما علینا الا البلاغ المبین قالوا نغی و تبیاوی انا تطیرنا بكم من پتہ سبانی بد پالنی سو گورا تاسو زمون دیکلی ترا لیکنا نو بد جگڑی شروع شوی پلار او دزوی او ضرور او ضرور او گاونڈی او گاونڈی نو دا تاسو سپیرے کنا من حسی تاسو سے سپیرے چ ترا لے دل تدیکلی تا نو تاسو دا چ کم خلق وی رجی اتفاق پکار دے او پے پار سی جی خوب اس اتفاق پکار دے نو پ کوفر اتفاق پکار دے نو بیا ودے پیغمبران ټول بد کړي دے کړي پیغمبران جرا غلیو نو خلق اسیم پ کوپر یو نو پیغمبران راشه ټول روان کړي نو سم مطلب دے بیا چ مکه مو زما کې دا سوران شو او دا جګړه شروع شو دے ټول نسبت به پیغمبر تک وو جګړه پ کوپر خوښم خلق نو بیا دے پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې مکی ته راغی خو په کفر خدا مکی وره ټول یو کنه نو ته اتفاق پکار دی خیر دی که په کفر یې نو د دې جګړه ټول نسبت پیغمبر ته وکړو چې دا پیغمبر د وژنه دا ورانه ټول وشو دا نن سبا د خلکو د سوچ تم خیال لې نه نه جګړه ګوره دستا د وژنه جګړه ته پرې ته خبره نه کوله جګړه باندې جوړې دی یار ته یو سړی ستا غریوان ته لاس اچي ستا په عزت حمله کوي ستا په حق حمله کوي ته به غږ نه کوې نجی غږ م کوه نو ما وی چې داسې خو نه ده چې غږ م کوه دا یو مخې دله وو نه بل وته وه دا د عیسایانو تعلیمات دي نه پیغمبر خو نه دی نو ته بلال رضی الله تعالی عنه چې په دې مکه کې خلکو راخ کړه دې نسبت چا ته وکړو
چې پیغمبر نو پیغمبر شوی او د پیغمبر علی السلام ایمان نو راوړ نو بلال چا راخلې نه حضرت سمیه او حضرت عمار او حضرت یاسر چا والیو نه نو دا چا د وجه نشو دا پیغمبر ته نسبت ګور دا پیغمبر د وجه نه دا ورانه او شو نو کته ځان ته دا شوی په مسلمانم ځان ته بیا دا خبر م کینو کاوا دا څنګه هم نه دا د دی وجه نه وشو چې خلکو حق مسترد کو دای خلکو له پکار وای پیغمبر وته حق پیش کړو دی به حق منلې نو جګړه باندې جوړې پیغمبر وته سوي جګړه کوي وې حق منه نو چې حق دی ته وړاندې شو دی حق مسترد کو نو د دی وجه نه داسې وشو د امام ابو حنیفه کې شرط معلومه ده کنه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وای چې خزه او خاوند دواړه کافری او سړی پکې یو پکې مسلمان شي نو وای نکای نه ماتیږي وای ولې وای ځکه چې نکای فوراً ماتې شو نو خلک بوچې چې کافر خو نکای خروغه وو چې یو پکې مسلمان شه مسلمانی خراب شه د نکای ولا خراب کړه او مسلمانان هم وای چې نکای مات شو وای بیا به دا نسبت دته کوي وای داسې چلو چې یو پکې مسلمان شه دی بل ته وای چې مسلمانېږي نو کاغه به چې نه نو وای نکای مات شو نو چې بیا به چې ولې مات شو چې د مسلمانې نه انکار وکړو ځکه مات شو خبره پوهېږي که نه ده د مسلمانې نه انکار وکړو ځکه نکاح مات شو نو دا چل امام ابو حنیفه کوم ځای نه زده کړی دی نه هم د دغې نه زده کړی دی پیغمبر د تعلیماتو نه سوچ کوه که نه دا ټولې خبرې په دغې کې دي دا علم او دا پوهه او دا هر څه خو په دې پیغمبر په دې تعلیماتو کې دي دا هر څه خو د پیغمبر په دې سنت کې دي دا په دې سیرت کې دي دا په دې قرآن کې دي بل ځای کې پوهه کم ده د پوهې مرکز خو دغه دی قرآن او سنت دی د علم او د پوهې او د عقل مرکز خو قرآن او سنت دی قالوا انا تطيرنا بكم دیوته مو خوستا سو پر اتلو باندې بد پالی نسو تاسو سپیره پتا سو باندې مون سنیسو بد پالی لا ان لم تنتهوا کتا سن قال اری گن نر نرجمنکم مون بتا سو پکاند باندې اولو زکه چې نور بم سپیره کې چرته کې دا ولا دادی خدای خبر چې نور بر اثر لا شکی نو پکاند بم اولو ولا مسنکم من عذاب الیم او وبرسیږي تاسو ته یقینا زمونه طرف نه دردناک عذاب قالو دې پیغمبرانو ورته وی طائرکم معکم تاسو سپیره تو خو تاسو سره ده تاسو خو ځکه سپیره چې کافر یې طائرکم معکم تاسو هغه سپیره تو خو په تاسو پورې خطر لري تاسو غازلیه به دې سپیره یې ځکه چې کافر یې وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه خبره باندې پوه شوې ده سړي سپېره توپ چې کوم دی دا د خپل له ځان سره دی زه په هغه وخت کې تقریبا په پنځم کې که په شپږم کې وم په بس کې ناست وم او د شیرګړ ته راتلم د شیرګړ کې به میله وه نو موږ هم ماشومان سوله به راتلم اوس رانه یېر دي نو په بس کې یو بوډۍ ښه ده را دغه شوه ده په دې اتیانو سره کوم دی سره دا بس ودرېدو نو یو بوډۍ ښځه وته راخته نو هغه بوډۍ داسې ډېره نه به وه خو بهرحال بوقرۍ په سر وه خو اندازې نه داسې ښکاره ده چې ښه پخه ښځه ده نو هغې دا سر چې راتن کړه بس کې نو بره پکې هغه لاړې پکې تللي راغلي که نه هغه دغه به هغه دغه غوندې کې اسټیلو هغه دغه څه ورته وایي هغه پیپونه غوندې نو هغې سره سر ولګېد سر ولګېد نو سر یې ولګېد سر یې خوږ شو وای خدایه چې د چا په مخ به راوتې ما خیال نه دی که نه داسې چغې وه وای چې وای خدای چې د چا په مخ به راوتې مطلب یې دا دی چې کوم سپېره له مخې له ورغلی وم نو دا دی اوس دا دی وګوره که نه چې بس ته راختمه نو په سر مې بس ته ختل خو په هغه زمانه کې غټ کار وو که نه داسې معمولي کار خو نه وو که نه بس کې چې به څوک ګرځېده وای په بس کې اوچت ګرځي د ډرایورانو ته به هم خلک خفه کېده وای ټول عمر به بس کې اوچت ګرځي وای مزې وکړې وای ټول عمر به بس کې اوچت ګرځي او هغه به همداسې په دوه کې نه به ځمکې نه به دوه فوټه اوچت ګرځېد دا ډرایور ماته یاد دي دا ډرایور هغه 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 ګرځېدې ماته یاد دي داسې به د ډېر ناز نه داسې داسې کوږ وږ به کېده چې ګینې زم څه شی یم بس ډرایور یې نو وای چې د چا په مخ به راوتې هلته په ګاډي کې یو سپین ګیری ناست و وای رښتیا ووایه چې راتلې نو په شیشه کې دې ځان ته کتلي وو که نه وای رښتیا ووایه چې د کوره راوتې نو په شیشه کې دې ځان ته کتلي وو که نه نو اول خو دې خپل مخ لیدلی وو نو که سپېره یې خو ته به یې یاره ماشه بابا ته وکتل ما یې والا چې بابا خبره خو راته دی زړه ته داسې ولګېده که نه هلکه ما مدرسې سبق نه وای سکول مې وې په هغه وخت مدرسې نه خبره نه وو چې مدرسه څه ته وایي خدا هغه خبره را باندې ډېره مزیداره ولګېده وای په ایمان وای وای چې راتلې نه په شیشه کې دې کتلي وو که نه په اینه کې هغې خو غږ ونه کړ خو
خجی طائرکم معکما نسپیرتوب دستا سر دے ان ذکرتم کتاسو تا نصیت ملاوی گی نو تطیرتم نو بیا بس پیرتوب نیسے بیا بس ایک بدپالی بنیسے دستا سو طریقہ دا سڑیا گتا نصیت کی نو تبا دا غینا بدپالی نیسے بل انتم قوم مصرفون بلکی تاسو دا سی خلق کے چیزی آتے کہ ان کی ہے مجا من اقصال مدید تیرا جلو یا صاورا غید آغا لر طرف دا خار نیو سڑے چی منڈے والے منڈے والے دا دے سابقون الاولون والسابقون السابقون فقلار قلار دراتو چه زمانا چه زمانا اسی با لوبا خورای او اسی با کنه دولا دبا با او کم واجد ورش منو بیا با چه مانا دخور اطلا مخو اگا جگر خورا شوا نا یسا رامنده والی زانی را سوال تا دا حق مرگرتیالا رستو رستو که ده نو دیتی ام نکتل لم یروغو روغان الثعالبو دا لنبولو پشانتی شاعت شاعت ام نکتل چه یوازی مکا سوکرا سر دی او وریگا چه در دل تپلا و رو رزیز تاویه مو کنا مرگر و دوستان خبر کمو دا نکو بس راغه التن خبر شو چې بيدا چې چل پیغمبران راغلی دی او خلق خبر نمانی او خلق ور سر باس شروع کرده موماری ور سر شروع کرده مزید دا کلی پا بل سر کرده او چې خبر شون ار سی پری خو دور امن ډکړه یسوا دا ده ها خجی سبقت ایمانی ها جی والسابقون السابقون اولئک المقربون وجاء من اقصى المدینه رجل اوراغ دا اغا اخر طرف د خار نه اوسړې یسا چر منډې والی او قال وی بی یا قوم اتبعوا المرسلین اے ذما قوم تابداری کا ویل پیغمبرانو اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون تابداری کا ویدا غا چاچ نواڑی ستا سنا اجرا دی پس ملار دی تا نس غواڑیم نو او ہدایت یافتم دی نو بیا سنگر د خبر نہ منے وما لی لا اعبد الذی فطرنی و الیہ ترجعون ما لس شبری سبب بندگی نکوم دا غزا تو چیزی پیدا کرے مو ایت بتا سو واپس کی گئی نائی تو زم واپس کی گئی اصل کے خدا وہی کہ فطرکم و الیہ ترجعون او ما لکم الا تعبدوا الذی فطرکم خدا ارخاء العنان کہی کہ نا دا خبر و تلگا نرمی ون تکی و ما لیا پخپل خو کی بندگی سی شویری مالا چیزی با بندگی نکوم دا غزات چیزی پیدا کرے ما مطلب دا دے چی پتا سوسی چل شوی دے چی دا غزات بندگی نکوی چی تا سوی پیدا کری ہے وقتا پتا سو طول واپس کی گئے اتخذ من دونی آلیہتن آیا زغونی سم سوا دا اللہ تعالی ننور خدایان این یوردن الرحمنو کو گواری میربان بادشاہ دا مال ببارکی بذرر تکلیف نلا تغنیان نیشے شفاعتهم شے نب بچکی او نب نشی درک ولی دمان سفارش دریس شے ولا ینقذون او نمیدی دخدین اخلاس ولیشی کل کل سڑے سفارش ہوگی او کل کل ورشی پتانا کی رتانا دار تو برو باس دما سڑے او کل او تا یر جیزر آگلے منو کو دما سڑے رو باس او کل او تا پریدا نو بس هغه تاڼهدار غریب هم بیا پرېږدي نو ځکه چې هغه زورور سړی نو تاڼهدار و د هغه سره ډګره خو نشي والی یا د هغه سړی نو بس پرېږدي نو دی وایي چې داسې چا بندګي څنګه وکړم چې ما ته تکلیف شي انی اذا لفی ضلال مبین بے شکه په دغه وخت کې به د په ښکاره ګمراهی کیم او انی آمنت بربکم فاسمعون نو هغې به ورته دا ویلي چې ته څوک یې چې د ده خبره کې ویسا خو آغا یم انی آمنتو بی ربکم ما خو ایمان روڑا دے ستاسو پر ربو ستاسو ربم نیو دما ربم دیسے نیو چی بی رب بی بیا بخلقوی جزا تا بخپل رب ایمان روڑا مونگا پاگی بو دا مخپل رب دینو نا نا خود دا رب دینو ستاسو رب دے ما منہ لے دے نو تاسو خپل رب نمانے نو فسمعون نو خبر او آورے نو پدے منز کی بیاسی چلو شنو خلقو پی رابان دیکھرو چی رابان دیکھرو نو وحی او دم رے اوہ ہو چی پا والو والو ایکی تساویستا مڑکو او دیم دغه خبره کوي نو چې مړی کو شهید کو نو قیل ادخل الجنه د تو ویلې چې جو جنت ته دنشا نو جنت ته به نور خلق د قیامت نه پس زی او دی وته وس ور دنک حدیث کې راځي کنه شهیدان به کم ځای کی وي ارواحهم فی اجواف طیر خضر د دې دا مر روحونه به په غشنو مرغانو په ججرو کی او تصرح من الجنت حیث شاءت په جنت کې به سریږي چې کوم ځای کې خوښي نور خلق بلاله دغه نه پس ځي د قیامت نه پس ځي او د دې روحونه جنت ته بخښي تللي دي د شهیدانو قیل ادخل الجنه دې ته وویلی شو وویلی شو چې زه ته جنت ته ننوځه خو دې مړ کو سیده جنت ته لاړه بس لنډه لار ونو لنډه لار
خجي قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي نو الدجراغ نبي مسر د قوم غمو ها داعي دي توي خير خوا د قوم دي توي چاغ ملک او څنګه به وجل نو د سي پاسات خوبه تسا نه وتلي جب والو والو وجن نو څنګه به وجن حاج نمبرم کو او یا لیت قومی ارمان دے چھ زما قوم یعلمون پوشی وے بما غفر لی پاغس چھ اللہ تعالی ما تبخن اوکڑا ربی چھ زما رب دے وجعلنی من المکرمین او زی اگر دا علم دے عزت مندن مالے سمر عزت راکو نشی دیتا پتوے نو دیبن پا دیلا راگلی وے دا کپر بے پریخو دے وے نو دا قوم خیر خواہی دیتا وی دا مر نبسم ولا خیر خواہی اوکڑا وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء او من نراول اور او نے لے گا من دد قوم بانے دن رست من جن سلخ کر دا اسمان نا وما كنا منزلين او نو مغرا لے گون کی دے خلق دا پارا من دد لخر ضرورت نو چ لخر ام بشرا لے گلے وے نسنگم تبا کرو لخر خو خدا را لے گلی ب بدر کی خدا غیر تبا کول دا پارا دا واج نہ دیر لے گلی بلکہ مسلمانانو دا تایید دا پارا را لے گلی دی نزل تا قبل شو کون نو صرف تبا کول دا پارا لخر ضرورت خو نو نو سو ان كانت الله سبحانه واحده تنو دديدا تباي مگر يوا چغوا فاذا هم خامدون نبي اسال پراتو خمود دي تو وي جدي ورنا دا دا ور دا اسکر وټن دي دمړشي بس بالکل اسکر دي جوشي نا گرم والے ختم شي نو اول نيغ نيغ کيده گرم گرم کيده او بیا سالو بیا بیا سم خامدون اول جدي وه نو دمه مال جراج مکیدن څنګه به گرم گرم الک ادا سے ثواب دا پارا تے قربو با سے او دا سے چلو کہ او پکانی ہوا لے او پڈانگوئی ہوا ہے او دا چلو کہ او پگوت کے تے سایو با سے او وقت پرے کے او لاش تے پرے کے ہاں ندا بے چگی والے کنو گرے مو کن ہم نو چے چگا پیرا لن فاذا هم خامدون نبی اسال پراتو یا حسرت مال العباد افسوس دے پرے بندگانو مان نے گور دا اللہ تعالی نے کلام تا گور کر یعنی دے انساناں دے ہدایت سمرا انتظام کئی او بیا خلق وی چی رجی چی سڑے بس نیکی کی ول غاڑی خو خدای پاک پہ بس مہر لگا ول دینو نو دار چاڑاز وی ودا خبرین کئی ہاں نو تے دیتا گور ہے نہ قرآن سنگ انداز کی خبر کی لدی خلق دے ہدایت سمرا انتظام کئی یا حسرتن علی العباد افسوس دے پدی بندگان دا بندگان دا رویہ قابل افسوس دا دیر قابل افسوس رویہ دا ما یاتیہم من رسول نراج دیتے و پیغمبر الا کانو بہی استازیون مگر دی پاک پوری خندا کئی نو دا پیغمبر تا وی جگوارے دا اینے دا خنداگانے دا وحل تکول دا چی خلق گرم گرمی او دا دشمنی کئی نو دا گوارے دے مرحلو سر وستم خامخ شوی وستا دا لارا دا دا ازغنو دا لارا دا ازغو دا لارا وستا دا پارا منتخب شوا تب اس پدے ازغن لارا زی الم يروا كم اهلكنا ولذا خلق نغوري جسم هلاك كري قبلهم مهلاك كري قبلهم الذين مخي من القرون بيله او انهم ولم يروا او دين غوري انهم اليهم لا يرجعون شدا خلق چم هلاك كري دي دادي خلق تو واپس ناراضي مش ناراضي نو بدل لاړو مش لاړو مش مطلب شو چه بدا قبرونا او دا دغه داس شو چه بس مر شنو بس خبره ختم شو دا اخري آرام گاش و دا ريستنگ پليس شو نا راضی خو دلتا نا راضی خو التا دی بیاتا پوسو که چلتا سنگا چل لے وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ وَإِن كُلُّ إِن پَمَانَا دَ مَانَا فِيَشُو لَمَّا پَمَانَا دَ إِلَّا شُو وَمَا كُلُّ إِلَّا جَمِعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ او ندی دا طول مگر دی طول زمون مخیطا حاضر دی مطلب دا دے چی تا خو ملشو چی ملشو نو دنیا لخو نرازی خو را دے مانا دا ندا چی عدم محض للاڑا اس نشو اچھا پہ اردو کی وہی کہنا راہی ملک عدم ہوئے نو ملک عدم راہیان ندی اگا عدم ندے اگا وجود دے دا پہ دی اردو کی دا مسئلہ وہی فلان راہی ملک عدم ہوئے مانے لار رکش عدم نو عدم تا چرت لار کل لدینا لما جميع لدينا محضرون ستانا خو لار خو حالتا خدا خدا مخیتا دربار تا حاضر شو وآخر دعوان
صلى الله تعالى على خير خلق.